بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم واخو بخيرنا شمه دلرم يقرب شلمه دروان نوفمبر منشتي ولا 8 تدا تاسو شاد تاسو د لاس بجو خبري ټولګه ګوري په دې خبري ټولګه کې مودې بات سیمه ونړي له مهمو پیښو خبرو په سر کې د نړیوالې د سوم خبر وسټ ډک چابهار او اصفهان بندرونه د افغانستان لپاره مهم دي. افغان پلاوی ایران ته په خپل سفر کې لیات هیوا سره په بیلابیل برخو کې تړونونه لاسلیک کړي. د افغان کډوالو په تړاو د نړیوال اندېښنې، پاکستان وایي د ناقانونه کډوالو له ایستل وروسته په دغه هیواد کې راجستر شوي افغانان هم باسي. زرګونه کورنۍ به ترې برخمنې شي. میدان وردګو کې د چاک برېښنا بند بیا فعالېدو چارې پیل شوي دي. او په جنیوا کې د ملګرو ملتونو استازو د غزې کړکېچ ته د نړیوال غبرګون غوښتنه کړې. اوس هم ښه راغلاست بشپړ خبرونه ته. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ایران ته په خپل سفر کې د سوداګرۍ په برخه کې له هیواد سره تشپېته تړونونه لاسلیک کړي دي. مولا عبدالغني برادر ویلي چې ایران ته د خپل سفر په ترڅ کې له هیواد سره ګڼ هوکړه لیکونه لاسلیک کړي چې له مخې باید د دواړو ودونو ترمنځ سوداګري پیاوړې شي. مولا برادر ویلي چې ایران ته د شپږ ورځني سفر پر مهال یې د ایران له چابهار او اصفهان له بندرونو څخه لیدنه کړې او دغه بندرونه د افغانستان د صادراتو او وارداتو لپاره مهم او ښه ثابتېدای شي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ویلي چې ایران ته د سفر موخه دا و چې له هیواد سره په بیلابیل برخو کې اړیکو ته لا پراختیا ورکړي او وکولی شي چې خپل وطني تولیدات په اسانۍ توګه نورو هیوادونو ته ورسیږي. د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر نورالدین عزیزي چې له ملا برادر سره یې په دې سفر کې ملتیا کوله ویلي چې له ایراني چارواکو سره د اقتصادي، هوایي چلند، بندري مسایلو، ترانسپورت او د اوسپنې ویلې کولو په برخه کې اته شپېته هوکړې لیکونه لاسلیک کړي دي. د بخښنې نړیوال سازمان یو ځل بیا د پاکستاني حکومت له لورې د افغان کډوالو پر ایستلو اندېښنه ښودلې. یا سازمان د پاکستاني حکومت له لورې په زور د افغان کډوالو پر ایستلو د اندېښنې تر څنګ ویلي چې ښایي دغه کډوال په افغانستان کې له بشري ناورین سره مخ شي. د بخښنې نړیوال سازمان د جنوبي اسیا لپاره د یا سازمان د کمپاینونو د سیمه ییز مدیر مرستیال لیویا سکاردري ویلي چې هیڅوک باید د ډله ییز اخراج له خطر سره مخ نه شي او پاکستان باید پر خپلو نړیوالو حقوقي ژمنو له هغې ډلې د کډوالو په زور نه ایستلو پر ژمنې عمل وکړي. د بخښنې نړیوال سازمان یاد چارواکي ویلي که د پاکستان د افغان کډوالو د سمدستي ایستلو لړۍ ونه دروي، زرګونه هغه افغانان چې له خطر سره مخ دي، په ځانګړي ډول ښځې او نجونې، به له خوندیتوب، معیشت او زده کړو ته له لاسرسي محرومې شي. یا سازمان وایي د افغان کډوالو د نیولو روان بهیر د ناڅرګندتیا او د قانوني نیمګړتیا او په اړه اندېښمن دي. په اندیال کې د کډوالو څېړنیز موسسې په یوه راپور کې ویلي چې دغه افغانان له نامعلوم اقتصادي وضعیت سره مخامخ دي. اسلامي امارات وروسته په دې اړه څه نه دي ویلي، خو د راستنېدونکو کډوالو لپاره افغان حکومت په سپین بولدک او چمن کې لنډمهاله پنغالي جوړ کړي چې ټولې لومړنۍ اسانتیاوې پکې موجودې دي. ورته مهال ناروې ان له پاکستان څخه په زوره د افغان کډوالو په ایستلو اندېښنه ښودله. د ناروې د بهرنیو چارو وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې له پاکستان څخه د افغان کډوالو په زور د ایستلو بهیر د اندېښنې وړ دی. ناروې له پاکستان څخه په لویه کچه د افغان کډوالو ایستلو او بشري اغېزو په تړاو هم اندېښنه ښودلې او له پاکستان یې غوښتي چې هغوی زیانمنونکو افغانانو ته چې د خوندیتوب په لټه کې دي، د پېژندلو او ساتنې یو اغېزمن میکانیزم رامنځته کړي. افغان کډوالو ته د پاکستاني حکومت د ضرب الاجل له پوره کېدو رئیس تر دې دمه د سپین بولدک او تورخام له لارې سلګونه زره افغانان خپل هیواد ته راستنه شي او د لړۍ له هم دوام لري. په همدې حال کې پاکستاني چارواکو د هغو افغان کډوالو د ویستلو لړۍ د پیل خبر ورکړی چې په یاد هېواد کې د اوسېدو لپاره افغان سیټیزن کارتونه ورکړ شوي دي. پاکستاني چارواکي وایي له یاد هېواد څخه د بې اسد افغان کډوالو له ایستلو وروسته سمدستي د هغه افغان کډوالو د ایستلو لړۍ پیلوي چې په دې هېواد کې د اوسېدو لپاره افغان سیټیزن کارتونه یا د اوسېدو قانوني اسناد ورکړ شوي دي. د پاکستان د بلوچستان ایالت د اطلاعاتو وزیر جان اچکزي ویلي چې د ناقانونه کډوالو له ایستلو
ایستلو وروسته سمدستي دغه افغان کډوالو د ایستلو لړۍ هم پیلوي چې په یاد هېواد کې ثبت او رجستر دی. نوموړي ویلي چې د کډوالو د ایستلو اوسنۍ لړۍ به په راتلونکو ورځو کې لا پسې چټکه شي او د راتلونکي کال د فبروري په میاشت کې له عمومي ټاکنو وروسته به هم دغه پروسه روانه وي. پاکستان د روانې نومبر میاشتې له لومړۍ نېټې وروسته له پاکستانه د بې اسناده افغان کډوالو د ایستلو لړۍ پیل کړې چې تر دې دمه سلګونه زره افغانان ځپلي هېواد ته د راستنې شویو او افغان حکومت ورته د اوسېدو او نور اسانتیاو زمینه برابره کړې ده. تورخم کې کابل خروالی له لوري د کم جوړولو چارې پیل شوې. د ننګرهار ولایت رسنیو له مرکز څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې تورخم ښارګوټي کې له پاکستان څخه بیرته راستنېدونکو افغانانو کم د نوي ډیزاین او نقشې له مخې د منظم کولو چارې د کابل خروالی له لوري پیل شوې. دغه کم چې په شاوخوا 290 جریبه ځمکه کې منظم کیږي، پکې سړکونه، کلینیکونه او جوماتونه جوړیږي چې په یاد کم کې به 2000 خیمې چېر خیمه کې تر 12 کسان ځایږي ودرول شي. خبر پاڼه وایي دغه راز په یاد کم کې د ثبت او راجستر ادارې او امنیتي خونې دروازې 1530 تشتبونه د خوراکي توکو ګودامونه کثافتدانۍ او نور محلقات جوړ شي. یادې چارې د کابل خروالۍ سوداګریزو او مرستندویو بنسټونو په مالي لګښت ترسره کیږي. ایران سره د اقتصادي او سیاسي اړیکو پراختیا لپاره مهمې خبرې شوې دي. ملا عبدالغني برادر ایران ته له سفر وروسته تېره ورځ هېواد ته د ستنېدو پر مهال ویلي چې ایراني چارواکو سره د اقتصادي همکاري پراختیا، ترانزیت، ریل پټلۍ، سیمه ییز اتصال، چابهار بندر له لارې د سوداګرۍ پر زیاتوالي او دغه راز د افغان کډوالو سره پر ښه چلند ټینګار شوی دی. د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت وایي چې سر له نن به د چابهار بندر له لارې سوداګري پیل شي. ملا برادر وایي چې د افغانستان د صادراتو او وارداتو په برخه کې له چابهار او بندر عباس بندرونو د زیاتې استفادې په اړه هوکړې هم شوي دي. د رئیس الوزرا اقتصادي مرسیل ملا عبدالغني برادر په مشرۍ د حکومت یو پلاوی ایران ته د خپل شپږ ورځني سفر په ترڅ کې د ایران له لوړ پوړو چارواکو سره په لیدنه کې په بېلابېلو برخو کې هوکړه لیکونه لاسلیک کړل. ملا عبدالغني برادر له ایران څخه د راستنېدو په حال کې د کابل په هوایي ډګر کې خبریالانو ته وویل چې د ایران له چارواکو سره یې د دوه اړخیزو اړیکو، سوداګرۍ، ترانزیت، ترانسپورت، زیربناو، ریل پټلۍ، سیمه ییز اتصال، چابهار بندر له لارې د سوداګرۍ پر زیاتوالي، په دې بندر کې د افغانستان د ښکلتیا د پراختیا او د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي همکاریو د پراختیا په اړه خبرې اترې وکړې او په بېلابېلو برخو کې هوکړه لیکونه هم امضا کړي چې له دې سره به د افغانستان صادرات د ایران څخه نورو هیوادونو ته وغځېږي. چې موږ د افغاني توکو لپاره دا چې یو اسانه او ارزانه لار پیدا کړو و بهر ملکو ته، د دې دپاره چې موږ لا سوداګري زیاته شي او موږ افغاني توکي و بهر ملکو ته په اسانه لاره پیدا کړي او موږ د ایران د دولتي چارواکو او خصوصي سکتور سره ډېرې تفاهمنامې لاسلیک کړلې. نو انشاءالله دا به هم د ایران او هم د افغانستان لپاره یو ګټه لاسته راوړنه وي. برادر همدارس د افغانستان د صادراتو وارداتو په برخه کې د چابهار او بندر عباس بندرونو څخه د زیات استفادې په اړه هوکړه کړې چې سر له سبب صادرات او واردات پرې پیل شي. برادر وایي له چابهار څخه تر نیمروزه، هلمند او کندهار پورې د ریل پټلۍ پر جوړېدو هم هوکړه شوې او ایران له خپلې خاورې د افغاني محصولاتو ترانزیت ته لومړیتوب ورکوي څو د افغانستان په صادراتو کې د پام وړ زیاتوالی راشي. چابهار او له اصفهان چې په چابهار بندر کې مو ډیر ځایونه ولیدل او په اصفهان کې مو له هغه پاپریکې لیدنه وکړه چې اوسپنه پکې ولیدل. انشاءالله موږ د سوداګري توکو لپاره ډیرې اسانه او ارزانه لاره به انشاءالله وي او دا به د افغانستان سوداګري لا زیاته کړي او زموږ افغاني توکي به و بهر ته لاره پیدا کړي او و نورو هیوادو ته به په اسانه طریقه باندې زموږ افغاني توکي راهی را که انشاءالله به افغان ها یک خواب بود و راه ابریشم سابقه و تاریخی است. در مجلس با معاون رئیس جمهور ایران سفر داشتند به چین، یادآوری شد از مسئله یک کمربند و یک راه و کاریدور و واخان
استقبال شد با امید پروردگار و ادعا شد که روی مسئله جدی ما کار میکنیم. سفری که داشتند به همراه مقامات چین شاید صحبت کرده باشند و انشالله به یک نتیجه خوب به امید خدا میرسیم انشالله. پدی پلاوی که د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر نورالدین عزیزی وای ایرانی چارواکو سره د صادرات و واردات په برخه کې مهم تړونونه هم لاسلیک کړي چې ورسره به د ایران او افغانستان صادراتو کې د پاموړ زیاتوالی راشي. در 68 موارد امرایشان که در بعضی موارد ما امکان داره که انشالله تا یک ماه تا 10 روز بعد شده که روی جزئیاتش ما صحبت میکنیم کار میکنیم به امید پروردگار و ایره می انشالله میپردازیم به طرف جنبه های عملی از به امید خدا. و یک توافق دیگر درباره هوانوردی است که هوانوردی مشترک ما داشته باشیم و توافق دیگر مناطق آزار و مسائل بندری است به امید خدا انشالله. دیگر کدام توافق؟ حمل و نقل و نومین جلسه هم نقل است. به یک توافق رسیدیم به امید خدا و همچنان میپردازیم به جنبه های عملی و مسئله شرکت ذوب و آهن است که ما همراهشان یک تفاهم کردیم و به خاطر مواد خام به افغانستان به خاطر فولاد و بعضی مسائل دیگه میخوان سرمایه گذاری در افغانستان داشته. ایران ور له مخه د افغانستان لومده سوداګریزو شریکانو د یو په کال کې راکړه ورکړه تر یو میلیارد ډالر اوړي. د په داسې حال کې چې نږدې یو میاشت وړاندې شاوخوا اتیا ایرانی سوداګرو پانګوالو او سوداګرو ته د شته اسانتیاو درځولو او د افغانستان او ایران ترمنځ د اړیکو د پراختیا په موخه کابل ته راغلي وو. خراغلاس پرم دې موضوع د لړیر بس پر راسره په سټوډیو کې د چارشنو کې خغلې قضیه سنې قرده سلامونه حقیر صاحب سره بشپ خیرغلی بس مننه کوم ده زنده خیر مننه شوم بس حقیر صاحب ایران ته د اقتصادي مرسیال سفر د غش پګور زنه سفر سمره له راسره ونو څخه ډاکو. بسم الله الرحمن الرحیم. یقیني د امارات د اقتصادي مرستان نو بیا د غنی برادر په مشرۍ دا د دې هیئت سفر یقیني ګټور و. د هر اړخه ګټور و، هم سیاسي دستاورد، هم اقتصادي دستاورد، او هم د ګاونډیتوب او د ایران او افغانستان ترمنځ د اړیکو د ښه کېدو لپاره ډېر مهم و. خبرې چې د بده مرغه افغانستان د نړۍ د خلکو په رسمیت نه پېژندل کېږي او دغه د رسمیت نه پېژندنه د دې باعث کېږي چې حتی ځینې هغه هېوادونه چې افغانستان ته اړ دي د افغانستان سره سیاسي، اقتصادي، فرهنګي او نورو اړیکو ته مجبور دي، هغوی هم غواړي چې د امارت د په رسمیت پېژندو نه پېژندو د دې موضوع نه ابزاري او د فشار استفاده وکړي. ایران هم زموږ ګاونډی هېواد ده، داسې هېواد چې د پاکستان وروسته ورسره تر ټولو اوږده ګډ سرحد لرو. او د ایران سره هم د افغانستان د افغانانو اړیکې تاریخي دي، فرهنګي دي، سیاسي دي، اقتصادي دي. په خصوصا په افغانستان کې د ثور د کودتا نه وروسته ډېر افغانان ایران ته مهاجر شو، او ایران هم په دې خاطر چې په افغانستان کې هماغسه چې پاکستان غوښتم هماغسه چې د پاکستان مجبوریت و هماغسه د ایران مجبوریت هم و، دوی هم غوښتل چې شوروي اتحاد په افغانستان کې مهار شي او دوی ته کې ماتې وخورو چې دوی ته خطر جوړ نه شي. نو افغانانو ته ځای ورکړه، جهادي تنظیمونه یې جوړ کړه. په ځانګړې توګه زموږ شیعه وروڼه ډېر په ایران کې وو، اته تنظیمه یې ورته جوړ کړه. بیا د هغې نه وروسته چې د ډاکټر نجیب نظام سقوط شو هم د افغانانو سره اړیکې ښې وې. دې کې شک نه شته چې د افغانانو په کورنۍ چارو کې مداخله کړې ده او چې اوس یې هم کوي. خو د دې تر څنګه د افغانانو سره یې دوه اړخیزې اقتصادي اړیکې هم ساتلې دي. دا سفر چې ایران ته ترسره شو په داسې وخت ترسره شو چې زموږ شرقي ګاونډي پاکستان د افغانانو سره ډېره ناروا راواخیسته، زنه مې ورباندې وکړه، وحشت ورسره وکړه. او د بده مرغه د نیمې پېړۍ کوربتوب یې د نیمې پېړۍ کوربتوب ته داسې خاتمه ورکړه چې نه خدای راځي او نه بنده.
دغه څه کار وکړو هم توان شو هم وکړه دغه هم بدنامه شو او هم په نتیجه کې د دې بده چې افغانان ترې راضي وي خوښ ورنه په ډېر بد عزت یې را رخصت کړ او د افغانانو په زړونو کې ورسره کرکه او نفرت نور هم ډېر شو او افغان سوداګرو ته ډېرې بهانې پیدا کړې دي. همدا اوس تاسو خبرې چې په زرګونو د افغان سوداګرو کنټینرونه په کراچۍ کې بند دي. بله اوس اخر صاحب ایران سره د سوداګریزو اړیکو په برخه کې پر کډوال باندې به هم غږېږو. تر ټولو مهم مسله د اقتصاد په برخه کې وغږېږو. څومره ښه کار سوی دی دا چې دغه سفر ترسره شوی دی. بالاخره هلته په ډېرو مواردو کې قراردادونه لاسلیک شوي دي. یعنې اوس موږ پر دې باندې پوهېدلی شو چې یوازې په یو هېواد تکیه کول د افغانستان د اقتصاد په برخه کې مهمه کېدلی نه شي، بد اړیکې پراخ شي. په یو هېواد تکیه د ناکامي ده، د بدنامي ده، د منطق او د سیاست غوښتنه نه ده. هر هېواد به د څو هېوادونو سره د څو مرجعو سره په اړیکه کې وي، دا د استد ورسره ومري، تګ راتګ ورسره ومري. موږ تر ډېر وخته پورې په پاکستان باندې متکي وو، ډېر تجارت پاکستان سره وو. خو د بده مرغه پاکستان د دې په ځای چې د افغانانو دغه هوست نیت درکړي، درناوی وکړي، یا د دې په ځای چې دغه د دوی بې کیفیته اجناس چې افغانستان ته راځي په افغانستان کې ذوب کېږي خرڅېږي ورته د دې درناوی وکړي، د بعد همغه نور هم په افغانانو باندې شرایط سخت کړی. ما درته وایم چې دا اوس نه، د څو کمو راهیسې چې کراچۍ ته د افغانانو کنټینر راشي پاکستان د انتقام اجازه نه ورکوي. حتی په ګودام کې وي هم د کنټینر کرایه ورباندې راځي، هم د ګودام کې د ډیمرچ د ګودام پیسې ورباندې راځي. چې تقریبا په هر کنټینر باندې تقریبا هر ورځې دوه نیم سوه درې سوه ډالر د هر ورځې ورباندې راځي او په زرګونو کنټینر دي. نو خو دغه شیان دي چې نورو قیودات دا جنس افغانستان ته ویوسو، دا جنس افغانستان ته مه وړو، دا د افغانستان اړتیا ده، دا د افغانستان اړتیا نه ده، دا د افغانانو اړتیا نه ډېره ده. داسې بهانې ورته کوي چې په درحالو کې دا په هېڅ نړیوال قانون کې نشته چې زه چیشی راوړم، سوداګر زه یم، هېواد ما در وړم، زه تا د خاورې نه د ټرانزیټ استفاده کوم، کرایه در کوم، درته ډبرج در کوم درته، خو بیا ته ما به د قیودات هم کېده. دغه وضعیت د افغانانو دپاره زغم وړ نه و. دا ډېر ښه وشو چې په دغسې وضعیت کې نه یوازې د ایران سره په د منځنۍ اسیا د هېوادونو سره، د ازبکستان سره د موږ تجارتي اړیکې ښې دي، ترکمنستان سره ښې دي، قزاقستان سره ښې دي، تاجکستان سره ښې دي، د چین سره ښې دي. امید ده چې په دې نږدو وختو کې به د واخان د نار نه افغانستان د چین سره د ځمکه د نار نه وسنګ شي. د دې دپاره کار روان دی. 50 کیلومتره دغسې ځمکه ده چې غرونه دي چې هغې کار پرې روان دی. امید ده چې دا کار در وشي. که دا کار وشو نو افغانستان به د هېچا ته به محتاج نه وي. د چین د افغانستان دپاره غټ مارکېټ ده، افغانستان د چین دپاره غټ مارکېټ ده، او افغانستان به د چین به د افغانستان په وسیله نه یوازې د ایران او د منځنۍ اسیا هېوادونو سره، حتی د ترکیې او د اروپا سره به د افغانستان د نار نه په ځمکه ونښلوم شي. نو دا د افغانانو دپاره ښه زیری دي، خصوصا دغه سفر چې د اوس ترسره شو. په دې کې د مغه برادر په مشرۍ هیئت کې د اقتصاد د وزارت، د تجارت د وزارت، د بهرنۍ چارو د وزارت، د نورو اړوندو ادارو مشران او استازي وو. تقریبا شپږ ډېر مهم قرارداد امضا شوي دي. شپږ په شپږو برخو کې ډېر مهم قراردادونه امضا شوي دي. او داسې هم نه دي چې د پاکستان غوندې چې قرارداد به امضا شو او د امضا رنګ به وچته به نه چې پاکستان به ترې واوښته. پاکستان اعلان کړی، وبخښي، پاکستان ایران اعلان کړی دی چې همدام نن تاسو د چابهار نه استفاده کوی شي. همدغه مسلې باندې مې غوښتل چې باید بحث لرو. چابهار بندر له لارې سوداګري افغانستان سره څومره مهمه کېدلی شي؟ که په دغه برخه کې سوداګري زیاتېږي، دا د افغانستان روان اقتصادي وضعیت په برخه کې څومره ښه او مثبت کار کېدلی شي؟ تر څنګ څومره ګټه رسولی شي د افغانستان د اقتصاد په برخه کې؟ چابهار د افغانستان لپاره ډېر مهم ده. چابهار نسبت کراچۍ ته نږدې هم ده. او مهمه دا ده چې د ایران د خوند اسانتیاوې ډېرې موجودې دي. ایران افغان سوداګر نه ځوروي، ایران افغان سوداګر ته بهانې نه پیدا کوي. ایران په دې فکر کې ده چې راځئ
هم ایرانیان ته ګټه وشي، هم ایران ته ګټه وکړي، هم افغانان ته ګټه وکړي. د طرفه ګټې په پام کې نیسي. او د افغانانو ډېر واردات اوس د چابهار د بندر نه دي، صدارت تقریبا ډېر د چابهار د بندر نه دي. دا ډېرېږي، نه یوازې افغانستان، حتی ځینې نور هېوادونه په ځانګړې توګه چین، دغه دوخان د کندهار چې پرانیستل شي، دغه سړک جوړ شي، هغوی به هم د چابهار نه استفاده کوي. نو چابهار د افغانانو لپاره مهم نه، اوسه ترې استفاده کړې ده، آینده کې به هم ترې استفاده کوي. او په دې تړون سره خو د دې استفادې امکانات بیخي ډېر شو. بله، اوس دوی هم ویلي دي چې همدغه دوه بندرونه چې دي د دوی لپاره خورا ډېر زیات مهم کېدلی شي. بل تاسو د همدغه کوم هوکړه لیکونه چې لاسلیک کېږي پاکستان ته مشاره درلودله چې هغلته د تباور واړه کېدلی نه شي، پر ایران باندې څومره حساب کېدلی شي؟ ځکه چې موږ ایران ته وګورو، په ځینو مواردو کې به ایران هم هغسې سخت دریځي غوره کوي چې بیا پاکستان سره مشابه کېدلی شي. ایران سره که دغه هوکړه لیکونه لاسلیک شوي دي، د عملي کېدو په برخه کې څومره خوشبینه یاستئ؟ نو په سیاست کې، په تجارت کې اعتبار دا مهم نه ده، باور دا نشته. په اقتصادي او سیاسي اړیکو کې، په نړیوالو اصولو کې، دا ده چې یو ګام تا نه وړم، یو ګام زه در اخلم درته. په دې کې هم د ایران ګټې دي، هم د افغانستان. که داسې وه چې دې کې یوازې د افغانستان ګټې وای، بیا به موږ ورته د شک په سترګه کتنه او زړه نه زړه به وای ورته. ځکه چې تنه د افغانستان ګټې د ایران ګټې پکې نشته، ممکن ایران په دې اړه ناغېړې وکړي. اوس خو په دې تړونو کې د ایران ګټې هم دي. د ایران د ګټو په خاطر باندې زه باوري یم چې ایرانیان د زموږ د شرقي ګاونډي په څېر خام کار نه کوي. سیاست او فکر اوږده، ستراتیژي اوږده ده. دغه برنامه چې جوړوي، د کم وخت لپاره نه جوړوي. نو دغه شی ماته امید ده چې دواړو ګټې پکې دي. دغه د دواړو د ګټو محوریت او خوندیتوب دغه ډاډ مو تر کې چې ایرانیان به په خبره باندې ودرېږي. بله، ډېر ښه. اوس یو بله مسله چې دلته پکې یاده شوې، دغه دغه کډوالو په تړاو باندې ایران ویلي دي چې باید افغاني لور ترې تقاضا کړي چې کډوالو سره دې هم ښه چلند وشي. د کډوالو په برخه کې ایران څومره خرابه مخینه درلودلی شي افغان کډوالو سره، چې په دغه برخه کې خورا ډېر زیات بد چلند کوي افغان کډوالو سره؟ د کډوالو د حقوقو د خوندیتوب په برخه کې غوښتنه ترې شوې ده، ایران پر دغه برخه کې موږ خپل دریځ تغییر ورکړ که نه؟ لکه څنګه چې پاکستان د افغان کډوالو په تړاو باندې خپل دریځ سخت کړی دی، ایران تر هغې بهتر کېدی شي؟ که رښتیا خبرې وي، د افغان کډوالو سره، د افغان مهاجرینو سره هېڅ هم ښه وضعیت نه دی کړی. نه پاکستان کړی ده، نه ایران کړی ده. حتی په هند کې چې افغانان دي، شمېر ډېر محدود ده، هماغه ځکه شکایتونه راځي. د افغانستان په شمالي ګاونډیانو نه شکایتونه راځي، د ترکیې نه شکایتونه راځي، د اروپایي هېوادونو نه شکایتونه راځي. خو د ایران کې هم ډېر د افغان مهاجرینو په اړه باندې ډېر دردونکې صحنې رامنځته شوې دي. ډېرې دردونکې ویډیوګانې په ټولنیز رسنیو کې خپرې شوې دي، او داسې صحنې پکې هم شته چې افغانانو ته ډېر سخته شکنجه ورکوي. سره دې چې د ایران حکومت دا رد کړي دي، او دا یې انفرادي کار ګڼنه ده، دا د یو چا شخصي کار ګڼنه ده. خو داسې ویډیوګانې هم پکې وي چې په ځینو مواردو کې چې د ایران عسکر پکې ناست لري، په ځانګړې توګه هغه ویډیو چې یو افغان یو موټر چپه کېږي، اور اخلي، او دوی د دې بدې چې هغه زخمیان وژغوري، نور هم شکنجه کوي. یا د هغه افغان ویډیو چې وایي چې اوس د موبره ته راکوي، دا ډېر دردونکې صحنې وي. په دې کې ښکاره ښکاري چې حکومتي عساکر پکې دي. خو ایران دا موضوع رد کړې ده، او دا د یو چا شخصي کار ګڼنه ده. زموږ توقع دا ده د ایرانیانو نه چې افغان مهاجرین د تاسو په تاوان نه دي. دا دوی ته ثابته شوې هم ده. افغان مهاجرین چې په ایران کې اوسېږي، ځینې ډېر سرمایهدار دي. په مشهد کې ما داسې افغان سوداګر کتلی دي چې په میلیونونو ډالر پانګونه یې کړې ده، او په زرګونو ایرانیانو ته کار پیدا کړی ده. دا د ایران په ګټه دي. هغه چې غریب دي، بیچاره دي، هغه هم د ایران په ګټه دي، ځکه هغوی په ایران کې په ډېر کم مزد باندې کار کوي. خشرکاري کې هغه کارونه کوي چې نور ایرانیان نه کوي، او په ډېر کم مزد باندې کوي. او که په ایران کې اوسېږي، په ایران بوج نه دي، ګټې د خپل د ناست په تڼاکو باندې ګټې د ایران په آبادۍ کې ونډه اخلي، د ایران په بسیانې کې ونډه اخلي. نو غوښتنه مو دا ده د ایرانیانو نه چې
سن نور هم صبر کړی افغانستان مخ په جوړېدو ده په افغانستان کې د آبادي نښه ښکاري د جوړېدو نښه ښکاري د اوسنۍ حاکمیت حکومت سره دي چې ځینې اشتباګانې به پکې وي ځینې نواقص شته خو مجموع کې وطن ته ژمن دي آبادي ته ژمن دي دغه اوس چې کومه د بیارغونې کارونه روان دي تاسو وګورئ د جمهوریت په دېرشمو کالو کې د سلګونو ملیاردو ډالرو د پانګې سره سره هم دومره کارونه شروع شوي نه وو سره دي چې هل اوس اکر زه سره لدی چې تاسو پر ځین موارد اشاره درلودله چې ممکن دلته حکومت د آبادۍ لور ته روان دی ما بیا هم دغه ګاونډیان د لږ سو سلو کې بخصوص د کډوالو په برخه کې د کډوالو تر څنګ ایران ځینې وخت هغوی د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنې کوي دغه لاسوهنې بیا څومره د سیاسي اړیکو د خرابوالي لامل کېدلی شي ځکه چې هغوی په کاراتو باندې په افغانستان کې د ټول شمول حکومت غوښتنه کړې ده دلته د لاسرسي محدودول څومره مهم کېدلی شي چې باید ایران د افغانستان په چارو کې د لاسوهنه ونه کړي ګوري ده د انسان طبيعت ده د د د حکومتونو طبيعي ده غدا طبيعت ده چې د نور په چارو د نور په چارو کې به مسؤلانه کوي دا زه کله افغانستان جمهور رئیس شم اوس مې ورسېږي امکانات وي په دې پوه شم چې بری مې په نصیب کېږي باور ګرځېد چې دا ماشال به امپراتوري د پنځو ورځو کې جوړه کړم باور که چې ایران او پاکستان او چین چې چېرته مې ورسېږي ونیسم دا د انسان طبيعي غوښتنه ده دا زه د تم چې زه دا کار کوم خود دا د اړونې هیوادونو حق ده د هغې وظیفه ده چې ځان دفاع وکړي ماته د لاسوهنې موقع رانږدې راته په افغانستان کې د کرزي او د غني په حکومتونو کې او د هغې نه وړاندې په د مجدو ته منصوبو حکومتونو کې افغانانو زمینه برابره کړې وه ورته په دې ځای کې د رباني حکومت و د رباني او د هغه وخت کې مرد نه و د طالبانو د حرکت جنګ و بروجردي د ایران د بهرنیو چارو مرستیان وزیر و په دغه ځای کې په افغانستان کې پروت و د رباني د کابینې په کابینه کې به م شرکت کوو د رباني په ناسته کې به م شرکت کوو او د رباني د حکومت د قوي مشایرو هر اړخیزو مرستې به ورسره کوم د کردي په وخت کې د غني په وخت کې به د ایراني مقامات راته بامیانو کې په دې ځای کې به غونډ جوړې دي دغه ځای کې به هزارګانو ته نورو ته به مرستې وکړې په افغانستان کې به فرهنګي خو دا د حکومتونو زمینه برابره کړې وه ورته اوس چېرته زمینه برابره نه ده اوس پاکستان څه د پاره موږ سره جنګېږي خو همدې خطر سره جنګېږي چې د دوی مداخلې دپاره زمینه برابره نه ده نو که ایران ته زمینه برابره شي بیا به موږ خو زمینه برابره نه ده ورته اوس په افغانستان کې داسې یعنې دغه کومه اندازه لاسوهنې چې کېدلته ورته زمینه برابره شوې ده که نه لکه څنګه چې تاسو ویلې د هر انسان په طبیعت کې همداسې ده چې باید ډېر څه ترلاسه کړي او په یو څه کې د لاسوهنه وکړي په یو څه کې د مداخلت وکړي ایران داسې یو څه کول غواړي اوس په افغانستان کې د هېچا د لاسوهنې دپاره زمینه برابره نه ده اوس امارت چارواکي کې ما درته مخکې وویل چې نیمګړتیاوې به پکې شته وي به خو دوی ځان د افغانستان وارثین ګڼي دوی په افغانستان باندې په دې خاوره باندې په جغرافیه باندې په سلګونو زره په مزګونو زره ارواوې دوی قرباني کړي دي په مجموع کې په دې جنګ کې د ملکي وګړو سره په سلګونو زره سرونه قرباني شوي دي دې ځای کې د ناټو سره د امریکایانو سره په همدې خاطر جنګ شوی ده چې موږ ازادي غواړو که چیرې امارت چاته د مسلوهنې حق ورکولی نو خو د امریکا په دنیا باندې د بداري خوبونه ویني په ځینې هیوادونه ورته چې په موږ بداري غواړي دوی امریکا ته د غمامیو د مریتوب پروپوزل ورکوي ورته خو موږ په افغانستان کې امریکایان راغله د امارت سره کېنه څه په تېره حاکمیت کې د یو اسامه په سر باندې د امارت نه تېر شم غاړه کې نه خود ورته بیا د په کاراتو باندې د امریکایانو د خوانه پیشنهاد شو د کردی په وخت کې د کردی په شروع کې وروسته امارت د چرازی په اقتدار کې به شریک شي جنگ مکه ویدیو ورته چې نه موږ د افغانستان په موکي غواړو ازادي غواړو تاسو ووځئ هماغه څه وشو دغه ازادي چې ده دا د وینو په نظرانې سره د وینو په قربانۍ رامنځته شوې ده دوی دا حق چاته نه ورکوي دوی نه ایران ته دا حق ورکوي نه پاکستان ته نه امریکا ته نه شوروي ته هېچا ته نه غواړي نه ورکوي که دوی چاته د مداخلې حق ورکوي نو غاړي خدای خو نن به په دې ځینې حدودو خو په رسمیت پېژندل شوی وایي ځینې هیوادونه به دومره ورسره بد وضعیت نه کوم خو نه یې کوي ورسره او دا د هر هیواد دنده ده چې ځان وساتي خپل هیواد حریم وساتي د مداخله ګورو د ګوډاګیانو مخه ونیسي او چاته حق ورنه کړي
بل اوس خی کرا وګړي داړي کو په نږدېوالي کې ایران تر کومې کچې پورې بیا افغانستان سره اړیکې غواړي که سوداګري دلته غځول غواړي ته تاسو چې لسونې مې یو څه نارمال کېدلی شي بل سیاسي اړیکې مشته د مشرانو سره لیده کته دغه اړیکې بیا تر کومې کچې دي نو ایران افغانستان ته اړ ده افغانستان ایران ته اړ ده د ایران دپاره د افغانستان سره سوداګري په درسته نړۍ کې ورته ارزانه تمامېږي ورسره ځکه سره ګاونډیان دي یو په کرښه تر منځه ده ایران اجناس چې افغانستان ته رارسېږي په ډېر کم مصرفه په ډېر کم وخت کې رارسېږي او په افغانستان کې د بده مرغه اوس زموږ تولیدات کم دي زموږ فابریکې نشته دي موږ مجبور یو چې په وارداتو باندې تکیه وکړو او د وارداتو دپاره موږ ته هم تر هر چا ایران د پاکستان ارزاد پروزی هر څه که تاسو د واردات بحث مطرح کړئ که موږ وګورو د افغانستان واردات د پخوا په پرتله په هغه کچه نه دي پاتې شوي چې تقاضا کوي چې باید واردات ولرو صادرات برعکس زیاتې مو واردات نه لرو ایران سره د واردات په برخه کې څومره باید کار شوی وای چې د افغانستان د کوم شمېر توکي چې دي که موږ ته په ارزان هم راپرېوتی شي باید ایران سره د وارداتو په برخه کې موږ تړونونه درلودلی چې بیا ایران څخه ممکن نورو هیوادونو ته دغه واردات تللی په دغه برخه کې کار شوی د غوښتنه شوې ده که نه یوازې سوداګري د ایران له لوري مطرح کېدلی شي د ایران صادرات موږ ته راشي یا نه دلته باید وارداتو باندې کار شي چې زموږ وارداتو کې زیاتوالی راغلی وی دغه تړونونه چې امضا شوي دي په دې تړونونو کې په تجارت باندې ډېر تمرکز شوی ده هم افغانستان د په وارداتو هم د افغانستان د په صادراتو باندې په دې ډېر تمرکز شوی ده موږ چې د چابهار اهمیت یادوو خو د چابهار اهمیت په همدې کې ده چې واردات او صادرات ورنه وشي موږ چې د ایران سره تجارت کوو د ایران سره تجارت زموږ چابهار ته پر مربوط نه ده چابهار خو د دې لپاره مهم ده چې د چابهار زموږ د نورو نړۍ سره په تماس کې واوسو نورو نړۍ سره زموږ اړیکې جوړ شي نو د افغانستان نه صادرات هم کېږي دا هم لومړی زنګ ده چې په افغانستان کې تقریبا د افغانستان په تاریخ کې چې زمونږ د وارداتو د صادرات ډېر شوي دي یا د وارداتو د صادراتو پیسې ډېرې شوي دي دا لومړی وار ده اوس به هم کېږي دا تجارت دغه تماسونه دغه تجارتي امضاګانې په همدې خاطر باندې دي موږ چې د ایران سره تجارت کوو خو مشهد ته به وردي تهران ته به وردي شبانګ مازندران او دې خواته به وردي هغه چا بهر ته ضرورت نه لري پخوا به د افغانانو اجناس ډېر د بندر عباس د نارندرتنه چې بندر عباس تقریبا مسافه ډېره ده د چا بهر په نسبت باندې اوس چا بهر هم عصري ده هم مودرن او هم افغانستان ته د بندر عباس په نسبت نږدې ده نو دغه په دې سفر د خبرې شوې دي چې د افغانستان نه باید نور نړۍ ته صادرات څنګه شي د نور نړۍ نه افغانستان ته واردات باید څنګه شي د ایران سره کوم اجناس تبادله شي ایران به د افغانستان سوداګرو ته کومه اسانتیا ورکړي افغانستان به د ایراني سوداګرو ته کومه اسانتیا ورکړي په دغه موردو کې به خبرې شوې دي بله وروستۍ کې بیا هم ایران سره زموږ اړیکې درلودل بیا بیا د هغوی سره دغه اړیکو پالل یا له دغو سفرونو څخه تر دې هم ډېر زیاته ګټه راوړل څومره د حکومت په پالیسۍ کې باید داخل شي چې هر سفر چې ترسره کېږي لکه څنګه چې اوس دغه سفر له لاسته راوړنو ډک شوی ده ډېر شمېر قراردادونه شوي دي د دې بیا هم افغانان په خپله ګټه باندې استفاده وکړي ګوري د ګاونډیانو سره اړیکه زموږ مجبوریت ده دا زموږ انتخاب نه ده ګاونډیان هم زموږ په انتخاب نه دي رامنځته شوي دا دغه د طبیعت جبر ده چې پاکستان زموږ ګاونډی کړی ده دا دغه د طبیعت جبر چې فرد ایران زموږ ګاونډی کړی ده دې کې زموږ د انتخاب حق نه و او چې دغه هر جبري دي موږ مجبور یو چې د دوی سره اړیکې جوړ کړو همدغه په پاکستان اوس زموږ ګاونډی ده او تر وخت ترته پر کوم ژور تغییر نه شي یا پاکستان یا افغانستان د تاریخ د جغرافي نه ختم نه شي او خدای دې هغه ثاني چې افغانستان تر دا کار وشي نو موږ مجبور یو د سره اړیکې وساتو او دا امارات اوس نهایت د پاکستان پر محتاطانه خبرې کوي محتاطانه ګامونه پورته کوي دوی وګد فکر لري دوی په دې پوهیږي چې دا زموږ ګاونډی د دننه مچاره نشته ده دومره ترخې خبرې باید ونه کړو دومره ناسنجیده ګامونه باید پورته نه کړو چې سبا ته بیا د خپل شاته مو هیڅ نه وي پرېږي چې سزو شاته به څه پرېږدو دوی د عمارت چارواکو چې په کراتو باندې نما یقوب چې پاکستان باندې غږ کوي چې دومره څه وکړي چې بیا عربۍ وشي خو په همدې خاطر چې عواقبو ته متوجه کوي دته نه ده چې افغانستان به غونډه عمر کوم دومره وي افغانستان به غونډه عمر چاته محتاج وي د افغانستان چې اوس څومره قوي ده د کردي په وخت کې نه و په وخت چې امریکایان ډېر ځای کې وو ناټو ډېر ځای کې وو افغانستان دومره قوي نه و
وس ده هم ده اقتصادي أرخه هم ده سياسي أرخه هم ده نظامي أرخه قوي ده سما ده كار عام أفغانان تكار روزگار كام ده سما ده فخر دير ده سما ده چه أفغانان ده أفغانستان ده وطوت خوخ دي خو ده هر څه د تیر حکومت میراثونه دي د سلګونو میلیارد ډالرو پرتګ سره چې هغه وخت افغانستان ښه نه شو اوس چې افغانستان د اروپې د بهر نه راځي هر څه د پنګو کورني عوایدو نه دي نو طبیعي ده چې اقتصاد مخ په کېدو باندې ده نو زما هدف دا و چې د ایران او پاکستان سره باید موږ دریز ډېر محتاطانه وي اړیکې زر خرابې نه کړو بهانې ونه جوړ ورته چې څومره بس رسېږي د اړیکې باید ورغوو او که په دې پوه شو چې اوس زموږ د ښه نیت نه څوک بده استفاده کوي هغه سرحدات او هغه حدود ټول مات کړه بیا خو افغانانو میږ د ځان دفاع کړی دی او کوی شي مننه ډېر زیاته مننه ژانده سیاق قیر صدا شي بسلام د سیاسي چارچلونکی ښاغلی قاضي محمد حسن حقیه رو چې موږ سره بحث کړو سم د مخرو خراغ لاست خبرون دوام ده. د کډوال چار سر پرست وزیر د هرات اسلام کلا بندر له سفری نقطې لیدنه کړې. د کډوال چار وزارت له لوري په خبره شي خبر پړه کې ویل شوی چې د دغه وزارت سرپرست خلیل رحمان اقنی رات په هرات د کاري سفر پر مهال د اسلام کلا بندر او د کډوالو له سرحدي امریت څخه په داسې حال کې لیدنه کړې چې د رسندونکو عالي کمیسیون رئیس په ګډون نورو چارواکي هم ملتیا کوله. خبر پڼه وایي اقنی د دغه پولې اړوند له مسؤلینو سره په یو شمېر مسئلې خبرې کړې او د رسندونکو کډوالو په اړه یې معلومات ترلاسه کړي. حقانی د کارونو پر چټکتیا ټینګار کړی او د کډوالو د تثبیت استقبال او خدماتو په اړه یې لازمي سپارښتنې کړې دي. افغانۍ سری میاشتې ټولنې روغتیایي ټیمونو په غزني کې د لسګونو ناروغانو درملنه کړې ده. د یادې ټولنې له لوري په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د افغانۍ سری میاشتې په غزني کې درې ثابت او شپږ فرعي روغتیایي مرکزونه او دوه ګرځنده روغتیایي ټیمونه لري چې هره ورځ اړمن او بې وسه وګړو ته پکې په بېلابېلو برخو کې روغتیایي خدمات ترسره کیږي. یاده ټولنه وایي چې په تېرې یوه میاشت کې یادو روغتیایي مرکزونو او ډلو شپږ دېرش زره او نهه سوه درې دېرش تنو هېوادوالو ته په بېلابېلو برخو کې روغتیایي خدمات وړاندې کړي دي. سره میاشت وایي د یادو کسانو له ډلې شپاړس زره او پنځه سوه اووه دېرش ناروغانو کتنه او درملنه شي او د اته سوه درې اتیا ټپیانو پاسمان شوي چې د څلور زره اووه اویا ښځو او ماشومانو ته واکسینونه تطبیق شوي او یو زرو اووه سوه اته دېرش میندو ته له زیږونه وړاندې او وروسته اړینې مشورې ورکړ شوي دي او دیارلس زره شپږ سوه اته نوي تنو ته د روغتیایي ساتنې اړوند لازمې لارښوونې شوي. د پروان له توپدری استوپی څخه بهرنیو سیلانیانو لیدنه کړې ده. د اطلاعاتو او کلتور وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې شپږ ایټالیایي سیلانیانو د پروان له توپدری استوپی څخه لیدنه کړې ده. د یادو سیلانیانو د لیدنې پر مهال د دغه ولایت د اطلاعاتو او کلتور ریاست د کلتور او ګرځندوی امارت عتیق الله صافي د توپدری استوپی د ارزښت او تاریخي شالید په اړه هغوی ته معلومات ورکړې دي. د صافي وینا په پروان کې له اتیا څخه زیات تاریخي لرغونی او سیاسي ځایونه شته چې تر ټولو مشهورې د توپدری استوپه د جبل سراج تاریخي کلا د باګرام کلا عبدالله برج او جبل سراج تاریخي برجونه دي. ورته مال شپږ ایټالوي سیلانیانو پروان ته د خپل سفر موخه د تاریخي لرغونو او سیاسي ځایونو لیدنه یاد کړې ویلي دي چې په دغه سیاسي سفر کې د افغانستان تاریخي ښکلې او په زړه پورې جغرافیه لیدلې ده. دوی له نورو کورنیو بهرنیو سیلانیانو هم غوښتي چې افغانستان ته سفر وکړي او له سیاسي ځایونو څخه لیدنه وکړي. غزنی کې د دوه شپیتو کیلومتره سړک د جغل اچونې او جوړولو چارې پیل شوې. د غزنی ولایت مقام له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې مقر ولسوالۍ څخه ناوې ولسوالۍ ته د غځېدلې لارې د هوارۍ او جغل اچونې چارې پیل شوې. خبر پاڼه وایي د ناوې ولسوالۍ لویه لاره دوه شپیته کیلومتره اوږدوالی لري چې د هوارکرۍ، جغل اچونې، پلچک جوړولو او د سیلابونو له امله د سړک تخریب شوې برخې د رغولو چارې پیل شوې چې د دوه میاشتو په موده کې به بشپړه شي او شپږ میلیون افغانۍ لګښت به پرې راشي. د غزي والي افیس محمد امین عمري ویلي چې د سړک رغونې کار د ولسونو تر غوښتنو وروسته پیل شو چې په خپلو امکاناتو به د خلکو د تګ راتګ پر وړاندې شته ستونزې حل او هڅه به وکړي چې په راتلونکو کې په اساسي توګه ورغول شي. د نوموړي په وینا سړک رغونې په دې کار کې یو سلو دیارلس غټ او وړ پلچکونه هم شامل دي چې په جوړېدو به د خلکو ستونزې حل شي.
په غزنی کې د 350 زره ډالرو په لګښت د څوارلس پروژې ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. د غزنی ولایت مقام له لورې په خبر شي خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دغه ولایت په ولسوالۍ کې د وړو اوبو ریاست د ولاړو اوبو ریاست تر نظارت لاندې د ډنمارک د کډوالو شورا موسسې په مالي لګښت څوارلس پروژې تر جوړېدو وروسته ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. په دې تړاو جوړ شوي مراسمو کې د غزنی والي افیس محمد امین عمري ویلي چې په ناوې ګیلان مقور ابان ګیرو او اخص کې سوارلس ټول ګټې پروژې ګټې اخیستنه ته وسپارل شي چې په هغوی کې اته چکډمونه څلور کانالونه او استنادي دیوالونه شامل دي. په دې پروژو کې 3500 کسانو ته د کار زمینه هم برابر شوې چې په ورځني ډول له 400 تر 800 افغانۍ پورې ورکول کېږي. د غزنی والي په دې ولایت کې میشت موسسو مسؤلینو ته ډاډ ورکړی چې دوی ورسره بشپړه همکاري وکړي او دې ته د چارو د ترسره کولو زمینه برابره کړي. تخار کې 255 کورنۍ ته څښاک پاکې اوبه برابرېږي. د تخار چارواکي وایي چې په دغه ولایت کې د اوبو رسولو یوې شبکې د جوړولو چارې پیل شوې چې په جوړولو سره به یې 255 کورنۍ ته د څښاک پاکې اوبه برابرې شي. د تخار د کلي بیارغونې پراختیا ریاست د پروګرامونو امر انجینر معهد الله محمد ویلي چې د دغه ولایت د خواجه غار ولسوالۍ په شورای اجي مون کلي کې د ډاکر موسی په مالي ملاتړ د 3000 یورو په لګښت د اوبو رسولو یوې شبکې چارې پیل شي چې په نږدې راتلونکي کې به بشپړ شي. د یادونې وړ ده چې یاد موسی غواړي په تخار کې د فرخار او خواجه غار ولسوالۍ اوسېدونکو ته اتیا روغتیایي کلینیکونه هم جوړ او د دغه ولایت د ښوونځیو ښوونکو ته 1500 روغتیایي کیټونه وویشي. دغه راز یاد موسی په پام کې لري چې د دغه ولسوالۍ اوسېدونکو ته د پاکو اوبو برابرولو په موخه یو سل شل څاګانو د کیندلو په برخه کې همکاري وکړي. ټولګټو چارو وزارت د لویو لارو له موټر چلوونکو غوښتي چې د ټرافیک پیښو د مخنیوي په موخه د موټر چلولو پر مهال تلیفونونه ونه کاروي او ټرافیکي قوانین مراعت کړي. د یاد وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د ټولګټو وزارت د څارنې او ارزونې د راپور له مخې په لویو لارو کې د ټرافیکي پیښو عمده لاملونه د موټر چلولو پر مهال له موبایل څخه ګټه اخیستل او ټرافیکي قوانین مراعتول په ګوته شوي دي. خبر پاڼه وایي د ټولګټو وزارت له لورې د لویو لارو سړکونو پلونو او پلچکونو د ترمیم او بیارغونې چارې جریان لري او یاد وزارت په هغو سیمو کې چې کار جریان لري د کار د جریان نښې نصب کړي دي چې موټر چلوونکي باید ورته پام وکړي. یاد وزارت وایي د موټر چلوونکي باید د موټر چلولو پر مهال د تلیفونونو له کارونې څخه ډډه وکړي او بشپړ ترافیکي قوانین مراعت کړي. ټولګټو وزارت وایي د موټر چلوونکو د سرغړونې په صورت کې هر ډول مسؤلیت د موټر چلوونکي پر غاړه دی او نه منلو په ترڅ کې اړوند ارګانو ته ورپېژندل کېږي. کډوالو سره د بیړنۍ مرستو غوښتنه شوې. د خوړو نړیوال پروګرام او ملګرو ملتونو کډوالۍ کمشنري له پاکستانه د افغان کډوالو په زور ویستلو لړۍ د درېدو تر څنګ دوی سره د مرستو لپاره د بسپنې غوښتنه کړې ده. کابل او اسلام آباد اوس وخت کې د اړیکو په ترنګلي حالت کې دي او ویره شته چې د دواړو ودونو ترمنځ به سیاسي بې باوري نور هم زیاته شي. خوړو نړیوال پروګرام له پاکستانه په زور د افغان کډوالو د ستنولو په تړاو اندېښنه ښودلې. ډبلیو اف پی په خپله ایکس پاڼه کې په یوه ویډیو کلپ کې ویلي سره له دې چې لا وړاندې په افغانستان کې میلیونونه خلک بشري مرستو ته اړمن وو، خو تازه له پاکستان افغان کډوالو په زور ویستلو سره د اړمنو کسانو شمیر زیات شوی، خو د راستنېدونکو د شمیر د زیاتوالي له امله نشي کولی لاسنیوی یې وکړي. په زرګونه افغان کورنۍ په زور له پاکستانه ویستل کېږي. په داسې وخت کې په افغانستان کې 15 میلیونه افغانان په دې نه پوهېږي چې راتلونکي خواړه له کومه پیدا کړي. ورته مهال د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمشنرۍ له پاکستانه په هغه هېواد کې د بې اسناد افغان کډوالو د خوندیتوب غوښتنه کړې ده. موږ د هغو افغانانو د خوندیتوب غوښتنه کوو چې په پاکستان کې د خوندیتوب په لټه کې دي او د بیرته ستنېدو په صورت کې له خطر سره مخ دي. که څه هم د اسلام آباد او کابل اړیکې له وړاندې پیکه وې، خو په زور له دغه هېواده د کډوالو ویستلو سره نورې هم ترنګلې شوې. کارپوهان وایي پاکستان د کډوالۍ او ګاونډیتوب اصل ته هیڅ پاملرنه ونه کړه. اوس اندېښنې شته چې دا اړیکې به د جوړېدو پر ځای کمرنګه شي. پاکستانی چارواکو همیشه د افغان له کډوالو د افزار په توګه استفاده کړې د خپلو ګټو د په موخه. دا ځل هم غواړي چې په طالبانو باندې فشار راوړي او خپل خواستې پر دوی ومني او دا د کنټرول لاندې راولي. نو همدا راز نړیوال غواړي چې مرسته ترلاسه کړي
او بل خو نه ول ته غوړی وخی سي دا بیا امنی په سیمه کې او په پاکستان کې او ترګرو ډلو ته پر ټول د افغان کډوالو د شتون په موجودیت کې دا پېښې منځته راتللې نو بنا غواړي ځان هم صفا کړي پاکي هم د نورو پیسې واخلي هم په افغانستان دولت باندې خپل اثرات پرېږدي کې افغانستان تر بل هر وخت زیات نړیوالو مرستو ته ضرورت لري دا ځکه چې په دې وروستیو کې نه یوازې افغانستان زلزلو ځپلی دی بلکې د افغانانو بیرته راستنېدنه خصوصا د پاکستان لخوا چې په جبري شکل باندې افغانان له هیواد څخه په ډېره لویه پیمانه باندې ستنوي دا پخپله د افغانستان په اوسني اقتصادي وضعیت باندې یو فشار دی چې په یوازې ځان به حاکم نظام ونه شي کړی دغه فشار کنټرول کړي نو لازمه ده چې په دغه برخه کې نړیواله مرسته او نړیوال لاسنیوی وشي یاد سازمانونه په داسې حال کې د پاکستان څخه د افغان کډوالو د راستنېدو او ورسره د مرستو لپاره د کمې بودیجې څخه اندېښنه څرګندوي چې تازه د ایران څخه هم د افغان کډوالو د راستنېدلو لړۍ چټکه شوې ده پر همدې موضوع تر څنګ یې له پاکستان سره د افغانستان د اړیکو ترینګلتیا او د چې اړیکې به کوم لوري ته ساق چې پر همدې موضوع د لډیر بحث لپاره سره په سټوډیو کې د چارشنو کې ښاغلی ډګروال صاحب کامران امان دی سلامونه ما صاحب سره مشي بخیر اخلي بس ژوند داسې امان صاحب په اوسنیو حالاتو کې د پاکستان له لورې روان حالاتو ته په کتو څه ډول برخورد دوی سره اړتیا ده چې بهتر سره وشي بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه نیکې له تاسو ته تخنیکي همکارانو ته او تلویزیون اورېدونکو ته وړاندې کوم خو که موږ راسو اصلا دغه ابتدا نه څه کله عمارت اسلامي په قدرت ورسېد اړیکې د پاکستان سره ډېرې ښکلې اړیکې وې او که په یاد یې همېش به د نړیوالو سټیجونو کې همدې پاکستان علاوهګیري کوله چې د افغانستان حکومت په رسمیت وپېژندل شي د اقتصادي مسایلو سره بشري کومکونه او دا شیانو کې دا تر هغه زمانه کله چې عمران خان زندان ته وغورځېد یو دفعه سیاست د پاکستان تغییر وکړ او پاکستان هم خپل چال کې خپل لاړه او د افغانستان حکومت ډېر مسایل دوی ته زمینه مساعده کړه دوی علما را روان و دوی جنرالان را روان و دوی چا مخه ونه نیولله ویلې چې ګاونډیان یې سو اوس نه نیت لري ښه نیت لري اسلامي مملکت ده او ګاونډیان دي موږ خیر راځي او لاړ دسي ترانزیت لارې د منځنۍ اسیا ته څلوي ساعته دوی په خدمت کې وازه وه مالیات کم وو اما دغه بد حالت د پاکستان کې چې یو ټن زغال $400 قیمت د نړیوالو نرخ وه بین المللي اما دوی ته موږ په $200-$250 باندې ټن ورکړ د پاکستان د بد وضعیت د بې برقۍ او تولید د فابریکو دوی شټاپ ولاړه وې په دې کریزیس د پاکستان کې ولې د افغانستان نه په زرهاو موټرې روانې همدې اسلامي امارات ورته سږه ولاړ نه احسان پرې واچوه څه موږ ویا دوی تا سره کوو اما دوی همېش په موږ خپل ښه خرڅوي اسلام هم څه کوي اسلام غواړي موږ دوی ته قیمت تحویل کړو پاکستان آخر وختونو کې چې دغه مناسبات خراب سو خصوصا دوی چې دغه اجباري ویستل د مهاجرینو د افغانانو شروع کړله د ریښتیا د افغانستان ملت ډېر ته ناراضي وو خو عمل چې دا امان صاحب چې په دغه وروستیو کې د پاکستان لوري اړیکې خراب شوې دي دلیل دا و چې پاکستان خو پیږي چې اوس زیات اقتصادي ستونزو سره مخامخ ده پرابلمونه زیات دي داخلي کې هم جګړه ده پکې هم بې ثباتي د سیاسي ده په پاکستان حکومت کې او هم اقتصادي غټ عامل اقتصاد ده دوی غوښته چې دغه 3-4 میلیونه افغانان چې هلته په ژوند کوي په پاکستان کې یا کاروبار کوي اگر چې په پاکستان په حکومت دوی تاوان هم نه دي دوی یو نوه یو پلان جوړ کړ چې موږ به په افغاني مهاجرو فشار راوړو دلته به ملل متحد را منډه واخلي حقوق بشر به راځي او موږ ته به وایي چې افغانان سره غرض مه کوه دا د 2 میلیارده موږ د دې مهاجرو سره کومک کوو تاسو به دوی سره غرض نه کوئ اما نن خو سیاست نړیوال د افغانستان پکله معلوم نه چې افغانستان کې نن الحمدلله صلح تامین شوې ده د افغاني مهاجر ته دونه څوک ارزښ نه ورکوي په دې نه ورکوي چې افغانستان کې صلح تامین شوې جنگ نسته بمبارد نسته اشغال نسته وزن او قتل و قتال نسته
نو په دې دلیل کم خطر نشته اکثریت تعدید سي ماشومان او ښځې او نر او دوی خپل کورو ته اړ سي خوشې کي او فرار وکړي. یو اقتصادي مهاجرین دی، هغه په ټول نړۍ کې رواج ده. خپله پاکستان په نیمه نړۍ کې مهاجر ده، عرب لري نیولی تر اروپا پورې، پاکستانیان پراتی دي کاروبار غریبي کې تر امریکا پورې. همدغسې افغانان زمونږ اقتصادي مهاجرین لرو، تجاران لرو، سو په نورو ملکونو کې سرمایه ګذاري کړي او کار کوي. یو دا چې موږ 3 میلیونه 4 میلیونه د 10-12 کاله هلته پراته وو، خو پاکستان په دې 4 کاله خپل عبادت هغه احسان په افغانستان په خلکو اچوه. دا خو بدبختانه پاکستان له لاسه ورکړه د افغانان په مقابل کې، او داسې بې شرمانه عمل د افغانانو سره وکړ. سی یو د اسرائیلو دا کار د فلسطینیانو سره نه ده کړی، چې کورونه په تراکتور ورچپه کړه، ماشومان ته یې لاندې کړه، کورونه خراب کړه، نقده پیسې ته یې واخله، ټلیفون ته یې واخله، ساعت یې ګړۍ له لاسه خلاصه کړه، او یو څو لغت اضافه پسې ووهه، بې عزتي ورواړه، او د ښځو له غاړو طلاګانې او غوږونه والیګانې په زور وشکه، او تیغه کړه د افغانې ښځې ناموس ته. افغانان د ناموس په خاطر باندې وطن بریږی وو، مهاجرت ته اړ سوي وو، اما تا هلته بې عزته کړل. دا کار هېچا ونه کړ د اشغال په وخت کې، اما تاسې وکړه پاکستان. دا یو ډېر لویه تاریخي اشتباه د پاکستان فعلي حکومت وه، چې افغانستان خلک به هیڅ وخت دوی ونه بخي، او هیڅ وخت به په دې حق له دوی سره اتا د جوړجاړي راتګ په نږدو وختونو کې زه فکر کوم دا ناممکنه ده. بل حسامان صاحب، تاسو لکه څنګه چې ورته اشاره درلودله چې افغانان که په هر هېواد کې پراتي دي، پر هغوی باندې بوج نه دي، بلکې هغوی یو بشري قوه ده چې د دوی له قوې څخه هلته په نورو هېوادونو کې استفاده کېږي او کار ترې اخیستل کېږي. که بس فشار لور ته وځو، ممکن دا د فشار لپاره وي. ډېری مواردو کې یادونه کېږي چې د پاکستان دغه وروستی کوم کار چې شوی دی، هغه د فشار راوستلو په تړاو باندې شوی چې پر امارات باندې فشار رسي. فشار په کوم برخو کې پاکستان راتلل غواړي چې باید فشار راولي؟ فشار لاندې امارات راتلل چې کنه لکه څنګه چې غاړه یې خلاصه کړې ده افغان کډوالو ته، او خپل افغانان مني فشار لاندې راتللی نه شي. خو دوی خو نه شي کولی چې عملا ملل متحد ترتیب کې پیسې راکوي راکړي، کنه لکه موږ افغانان باسو. هغه پاکستان حکومت پالیسۍ ته دا بې تفاوته د ستنه او فشار ده. هغه غوښته چې یک تیر دو پختک، چې فارسي کې متل ده، هم ملل متحد نه باج واخلي چې اقلا یو کال دوه کاله نور افغانان معطل شي، لکه د کرزي په وخت کې دا کار یې وکړ، په مهاجر یې ویستل. همدغه ملل متحد همدا کرزی جګ سو، ورته وزاري شیان وکړه، په میلیاردونو پیسې ورته ومنلې پاکستان ته، چې بالاخره دوه کاله که درې کاله نور مهاجرین موضوع معطل کړله. اوس هغه فشار دی، نوی صدر اعظم صدر کاکړ فکر کوي چې راځه سیاستونو دنیا کې تغییر کړی، زه به بیا یو فشار پرې راوړم. اما اصلا دینه نه پوهېږي، دغه بدبخت په سیاست د نړیوالو نه پوهېږي چې نن افغانستان بهترین صلح تامین شوې ده. نن نړیوال نه غواړي د افغانستان د ناامنۍ په نامه باندې مهاجرو ته پیسې باجګیري ورکړي، ایران ته، ترکیه ته، پاکستان ته. دا وختونه لاړل، خلاص وو. نن افغانستان کې صلح تامین شوې ده، افغانستان فعلي حکومت نړیوال ته ډاډ ورکړی ده چې افغانستان کې ولس په خاوره باندې حاکمیت لرو، صلح تامین ده، مهرباني څه چې مهاجر دي راځي شي خپل وطن ته، کمیسیونونه ایجاد کړي سیاسونو ته، مهاجرو ته لارې خلاصې دي، امکانات څه لري ورسره کومک کوي، دفتر د ملل متحد دا ټول مسایل ورته آماده دي. نو په همدې خاطر که متوجه شوي هستئ، د نړیوال لخوا اته یو اشاره مو نهسو پاکستان حکومت ته، چې دا ولې باسې. دا په دې معنا چې پاکستان خپله په خپل سیاست او نړیوالو په سیاستونو نه پوهېږي. زه عادي وګړی یم، زه پوهېږم چې مهاجر ته باید نور په ایران کې نړیوال، په پاکستان کې نړیوال، یا په نورو ملکونو کې نړیوال، د مهاجر په نامه افغان ته څوک باید باج ورنه کړي یا نه کم پیسې اضافه ورکړي. یو مسایل د سیاسي مهاجرین دي څه پناه د هنده کېږي، او هغه وړي هغه د خپل د امنیتي ستونزې په اساس باندې هغه به تثبیتېږي، هغه به سیاسي پناهندهنده کېږي، بیا به هغه امتیازات قبلېږي. نو داسې مې نه دي چې اوس اکثر د جرمني ته ځانونه رسولي دي، 3-4-5 کاله کسان زه پېژنم چې بې سرنوشته پراتي دي په لاګرونو کې، تر اوسه طبیعت هم ورکړل شوی نه ده. یعنی منظور دا ده چې پاکستان ډېره لویه اشتباه وکړه، خپل چل کې خپله ګیر راغی، هم یې افغانان له لاسه ورکړل، هم یې مناسبات خراب شول، هم د قومونو مناسبات خراب شو، هم د دولتونو مناسبات خراب شو، او هم دا 4 کاله عبادت د خپل وخت د خپل پښو لاندې کړ. دا په دې معنا چې 4 کاله د تحمل وکړه، د افغانانو په سر باندې دوی باجګیري وکړل، نړیوال نه پیسې واخیستلې، دښتې دې پېښور آباد کړلې، اسلام آباد یې پې آباد کړ. همدا د افغانانو هغه وو. ما څو واره نور تاسو میډیاګانو طریقې ویلې،
سلطة من غير غيرت دوتا ورزاقة من دوتا همات ورزاقة دوتا من كولتور ورزاقة دوتا من فرانغ ورزاقة دوتا من كاربار ورزاقة يعني ها كارونا من دالتا وقرأت دير خلق الهام وقت دا فرانغ دا كولتور فرانغنا ناموزداري ازدك للا غيرت ازدك اسلاميات پناوية وردنا نو دا چود بركة دي ماجر افغانو امانا نامق ماجر افغان بشارت بخبل مخكوب افغانستان كي تراتك دا افغانستان خاورا دي او غاري ونو غاري ندوانم پا دي اقرار كي افغانان پا دي بانده خپل هم دا غفیلی صدر معقد صدر وای چه پیغم سه پاکستانستان دا و بلوچستان دا ټول دا افغانستان خاورا دا اما منگه خرچ کری هستو یعنی دا خپل پا دي موضوعات پلا پا دي بانده هر وغره دا پاکستان اعتراف کی سه دا پرده خاورا دا او پرده کرد دا تنی مشپو پوری بای ننی سبا بای دا با منگ نزی دا خاورا نو پا دی دلیدات سه مناسبات منگ فیلی شرط که خراب سو دیگه تاوان ده پاکستان ده نه ده افغانستان ده خلقو بله. او امیدوارم چیز منگ مهاجرین بدون ده شیان هست منگ تجاران زه تجاران تا وراندیس کو میده منگ سوداگری سال ده سرمایه گذاری کرده تاسو خدا بیچارت دی یا ریلا درلوده یا کراچی درلوده دی اگر اخد و کوری پی چپکم تا خود پای صورت نبری دی فابریکا دم ده چورایی پیسی ده ده بانکون قیده ای اولوس لپنه بده نولیگه خ خبر ده زمینه تا اوس مساعد ده عم دغه لازه د ټول شام په نیمه بیا خرڅ کا وروز افغانستان درازه انتقال کړه مخکې تر دې چې دغه تصمیم شي اته نیول شو د دوی په حق دوی صرف تر 50 زره کلدار امنی پری خدل کی چې افغانستان ته ځان سره انتقال کړي بل مسله امان صاحب چې د حکومت له لوري یو شمیر چارواکو دوی ته ګوت سنډې نکړې دي لکه د دفاع وزارت چې ورته ویلغه وی کوي چې به وی شیری بلای اوس پاکستان تر د افغانستان د چارواکو ګوت سنډونو ته متوجي پات سی دي کنه هغه په خپل پریکړه باندې ولاړ دی او د حکومت ګوت سنډې چې د حکومت له لوري په دې موارد کې اصلا ندیره پاتیشی. نه در افغانستان حکومت هو امید دارن ندارد پاکستان دی فیلی رهبری حکومت نه. چه پدی شکل افغان سر بد سلوک و بیزتی واریده خصوصا ماجر. نه می ماجر سو نه می مسافر سو مسافر گوری پر دنیا که مسافر تا چوک آزار نوار که. اب یا خصوصا اسلامی ملکو نوزان تا مسلمان سو گوی. مسافر تا باید سرای جای ورکی شپا ورکی روڑی ورکی عزت ورکی څه په خوندي سي بعد خپل کور ته ځي ده غاغه موقتي ده دایمي نه ده ستا میراث خور نه ده ستا سره پاتې سي نو دوی هغه ټول انسانیت او اسلامیت او بشري مسایل د پخو لاندې کړه پاکستان حکومت او بس فوج ته امر وکړ چې چورو چپال سر زما او مال ستاسو او باسه د افغانستان افغانستان خلک دا یو بانه شو د افغانستان حکومت ته څنګه یو موږ دلته په ټي ټي پی سره دوی فعالیت کوي ترګری ډلې روزي دا کوي هغه کې تر نن زمان دی دوه کلو کې دوی چیغې وهي چې ترورزم په افغانستان کې یو دنیا یو ملک حاضر نه سو د پاکستان دغه خبره تایید کړي چې هو افغانستان کې ترګری ده یو ملک په نړۍ کې حاضر نه سو په شکل د رسمي لکه پاکستان په موږ ادا کوي یو بل ملک حاضر نه سو دیتا ګورې چین موږ سره مناسبات کوي یا بر قدرت د نړیوالو ده دنیا د روس موږ سره مناسبات کوي هم دغه امریکا مناسبات لري هم دا وستي حکومت سره مناسبات غواړي چې جوړ کړي نورم که کې سره هم دا انګلستان مناسبات ښه لري همدغه ایران چې موږ سره دښمني تاریخي لري بیا هم موږ سره هغه تحمل کوي راضي رفتعمد کوي خپل ملي ګټو په خاطر باندې تجارت هم کوي بل هم کوي یعنی منظور دا ده چې پاکستان دغه ټول مسایل په دې معنی چې پاکستان کې اصلا سیاستمدار زه نه وینم او خود مختار حکومت په پاکستان کې وجود نه لري بس په دې ملت خبرې څنګه اوري اما څه خبرې سم راځي د ناقص کې د لسی د لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره درلودل چې پاکستان افغان کډو د دل لپاره وسل چلته د ډی ډی پی مسله د غوډ روان امنیتي وضعیت مسله ده چې هغه ویلو د اندغه کډوالو لاره افغان دلته په پاکستان کې د دوی امنیتي وضعیت خراب شوه حال چې به تر دې وره خته یو کړی یو چارواکي ویلي چې مونږ اصلا د باس نه د متړ کړ چې ګوکه دغه کډوالو لپاره د پاکستان امنیت خراب شوه وسیږي دلته به زه د ناقص سرګندونه څومره کېدلی شي پاکستان خپل امنیت کې ساتلی شي ولی بیا پړی پر افغانانو یا پر دغه کډوال باندې چول کیږي خبر هم دا ده ما مخکې یادوري کولو پاتسو موضوع اصلا نړیوال ته بانه دا وه چې د نړیوالو بانکونو نه دوی یا د خیریه سازمانونو نه دوی د افغان مهاجرو په نامه باندې په میلیاردونو پیسې لاسته راوړي یا خوراکه مواد لاسته راوړي چې خپله یې وضعیت ډېر خراب ده پاکستان بانه د افغان مهاجرو کړله ول خپل چال کې ګیر راغی ملل متحد هم سر ورته ونه خوره چې هو مه کوه دا کار یا وکه که که مه کوه که یې راکړه پیسې او که وایي چې ویې کړه نو بیا په جرم د پاکستان حکومت سره شریک شو ملل متحد بیخي صرف ویلې چې موږ غندو دا کار دا عمل چې ما افغان مهاجرو سره اوسو دا موږ غندو حتی ویې نه ویلې چې مې باسئ ما
ملانه متحد ایو اعلامیه مونږ چې پاکستان دې له ماجر مباسه کې ویلو یو به مباسه او خیره کې پیسې زی له کم کم ځخ په وضعیت به خراب ده نو افغانستان حکومت هم بار بار نړیوال ته دنیا ته خپله مونږ تاسې عمل وینو چې افغانستان کې نور صلح تامین ده دا څه ولګه ده ټول نړۍ ولګه ده هر مملک باید ځان ته خپله کار وکړي ډوډۍ خپله ځان ته خپله پیدا کړي دا مسؤلیت د نړیوالو نه چې مونږ ته ډوډۍ څوک راکړي نو نړۍ کې اووه میلیارده انسانان ژوند کوي اووه میلیارده څوک ډوډۍ ورکولی شي خو باید هر انسان ځان ته کار وکړي نو په دې دلیل باندې دغه ماجر باید وغواړو نه غواړي باید بېرته راشي او د پاکستان یو بانه وه سبا به ماجر هم ختم شي دا جنګ دلته دوام لري داخلي جګړه به نور هم اور اخلي پاکستان کې په دې شکل د پښتونستان خلک آرامه نه کوي بلوچستان خلک آرامه نه کوي هغوی خپل حقوق غواړي هغوی شریعت غواړي هغوی صحیح حکومتداري غواړي اسلامي مملکت غواړي نه لکه د فعلي پاکستان اساسي قانون ده لکه نه اوس انتخاباتي مسایل دي دا څوک نه غواړي عمران خان په زندان کې پروت دی او غړي په سره بندي کړی دی پاکستان تعداد په فساد کې ښودل شوی ده په نړۍ کې فسادګر حکومت څه ده په نړۍ کې اول مقام څه دی هغه پاکستان ده خو دوی په ځان نه مني اوس امان صاحب سره دی چې پاکستان خپله دومره کورنۍ ستونزه کې مراګیر پاتې شوی دی په بېلابېل مواردو کې بیا ګاونډیانو سره د دوی دغه ډول چلند څومره خپله پاکستان په خلقې باندې تبر وهي چې اړیکه ولته له ګاونډیو سره هم خرابې په نړیواله کچه بیا ته وګورې نړیوال مزه ډېر زیات لیوال نه دي پاتې شوي چې پاکستان سره دی په بېلابېل برخو کې د دوی په تماس کې پاتې په ویلو کې امریکا ډېر زیات ورسره لیواله پاتې شوي ډېر زیات مرستې ورسره کولې اوس د نړۍ هېواد پاکستان سره دی اما برعکس بیا خپل ګاونډیو سره داسې چلند راخیستی دی خبر دا ده کنه دوی خو اوس دغه حکومت جوړ کړی ده تقریبا اتلس قطر شلو پورې تنظیمونه راټول شوي دي آزاد سیاسي راټول شوي دي دغه حکومت کې شریک دي هر یو خپل سر ده خپل خیال ده خپل کلا ده مرکزي حکومت دوی نه لري هغه اداره مرکزي نه ده اوس وګور چې انتخابات باندې جوړ نه راځي بیا تمدید سو پات سو بیا به څوک ځان کاندي دي دې موضوع ته حتی نواز شریف له انګلستان راوسو فکر کوي چې نواز شریف یو نابغه ای دا کار به جوړ کړي دا حالت نه ده دا کنټرول نه وتلی حالت ده چې نواز شریف نشي کوی چې خپله سرمایه په بانک وچی او پاکستان د اقتصادي بحران نه وباسي او یا نواز شریف دونه حاکم ده په نورو احزابو باندې چې ټول احزاب مشترک کړي که مذهبي مشر ده کینی او ټول ته قرآن ورکړي چې راځي دا وطن جوړ کړو نه هلته اوس هر هېڅ ځان ته هدف لري هر یو ځان ته غواړي چوکۍ ولري پارلمان کې ریاست جمهوري کې په صدارت کې خارج کې داخل کې خلاص د موږ او تاسو د جمهوریت د وخت حکومت نه دا زر چنده خراب ده یعنی زر چنده ملک دیفي حکومتونه هم دا اوس په خواله پاکستان کې موجود و ټکهدارانو خانانو شریطو بکونه به غاړو کې اچولي و خلکو پسې روان و اوس لږه بدتره سوی ده اوس خواته مسئله ګروپونه جوړ شوي دي خپله په پنجاب کې همدا حالت بدماشي او مافیایي ډلې جوړې شوي دي په سند کې مافیایي او قاچاقبر او غصبر او دا مخدر مواد مسؤولین دا به حد هلته زیات شوي پنجاب او سند کې په کراچۍ کې همداسې همداسې راسو په بلوچستان کې همداسې په پښتونستان کې یعنی حالت ده چې خدای دې خیر بیخي زه خو ښه حالت د پاکستان نه وینم او زموږ ماجر د خدای ډېر په عزت په ابرو زر تر زره په خپل کور کې هلته به ډېر خطرناکه جګړه داخلي شروع شي بله اوس امان صاحب بله مسله دغه کاکړ چې دوی موقت صدر اعظم وزیر شوی دی د دوی پالیسي د افغانستان په تړاو باندې څه حال ده چې ویل کېږي د خپله په لندن کې د افغانستان په پاسپورټ باندې چلیږي روان دغه وضعیت څومره خپله د کاکړ د لاسه ده کومه پالیسي چې کاکړ د پاکستان حکومت لپاره غوره کړې ده په هغه کې ګټه کېدلی شي که نه پاکستان حالت نور هم خرابېدو خواته سوق کړي دي یو خو د پاکستان خپله ډېر تور تاریخ لري او په زمن دي کې کاکړ زه خو کاکړ خو ډېر دروند قوم ده خو دته زه کاکړ وایم یعنی په مرداریو کې کاکړ ده دی نو ده نور هم ځان کاکړ که په بدې مرداریو کې او خصوصا د افغانستان په حق له باندې خو د په خپل تور حق باندې په خپل تاریخ په خپله ځان ته ولیکه یعنی دی دونه ساده او دونه پلبین او د پو لاندې کتل یې وکړل په تاریخ خپل ځان مقابل کې د پاکستان تاریخ ده د اوسنۍ دورې د درې میاشتنۍ حکومت صدارت د په واک کې ډېر ځان ته شیان وګټل او ډېر شیان یې له لاسه ورکړل او دی فکر کوي چې زه به دې کې یو ملي اتل سم په پاکستان په ملتونو کې دا به کوم خبر نو چې پنجابیانو دا استعمال کړه د پښتون په ضد خپله پښتون د پښتون په ضد استعمال کړه او د غټې دښمنیګانې ځان ته واخیستلې نه ته هڅه ځان ته وګټلې پنجاب ته هم وګټلې سندیان ته هم وګټلې ټولو ته وګټلې
نو په دې دلیل باندې دا بیچاره خود مختاره نه ده، دا یو خپل ماجر و او دا د انګلستان کې پاسپورت واخیسته، د افغاني پاسپورت په نامه باندې هغه څو اویاوم کال کې دیارلس سوه او پنځلس کاله هلته ژوند وکړ، تحصیل وکړو، بالاخره د استخباراتي حلقو په لاس کې وغورځېده او نن نتیجه هغه ده چې موقت حکومت صدر اعظم کاکړ سوکني آیا یو سندی پنجابی دی منی په ځان دا په دې مانا چې دلته ډېر اوږد هلته پاس په لندن کې ولایت کې دوی په اصطلاح هغوی دی مقرر کړی دلته او کومه لوبه چې هغوی غواړي کوم شی چې پې غواړي هغه پې کوي، هغه د نن همغه ډول ته د نڅا کوي، همغه حالت روان ده او بس چې څه ورته ویل کېږي هغه دی تطبیقي. ډېره زیاته مننه ژوند سي مناسب داسې بحث سره خیر سي مننه ژوند سي د چهارشنبه کې ښاغلی کمرانمانو چې موږ سره بحث کړو ګرځو د خبرونو دوام ده. په هېواد کې لا هم ګڼې اړمنې کورنۍ د ملګرو ملتونو او نورو اړوندو ادارو بشري مرستو ته اړتیا لري. د ملګرو ملتونو په چوکاټ کې له افغانانو سره اوس مهال د مرستو دوام اړین بلل کېږي او غوښتنې شته چې د لنډمهاله مرستو پر ځای به اړمنو ته د دوامداره ګټې وټې فرصتونه برابر شي. د کارپانو په باور له پاکستانه د سلګونو زره افغان کډوالو راستنېدلو وروسته د پخوا په پرتله دغو مرستو ته اړتیا ډېره شوې ده. په 2020 زیږدیز کال کې د تیر نظام له پرځېدو او واک ته د اسلامي امارت له بیا ځلي رسېدو وروسته افغانستان له ګڼو اقتصادي ستونزو سره مخ شو. د ملګرو ملتونو ګڼو ادارو په مقرر ډول سره 28.9 میلیونه یا 2/3 برخه افغانان په بیړني ډول اړینو بشري مرستو ته اړمن بللي، چې د دې ډلې 15.5 میلیونه وګړي د خوړو له شدیدې ناامنۍ سره مخ دی. اړمنې کچې ته په کتو له افغانستان سره د لا زیاتو بشري مرستو اړتیا لیدل کېږي. شدیدا اړتیا وه، اما په ټوله کې بیا د اوږدمهال دپاره د نړیوالې مرستې د یو هېواد د وګړو په تاوان ضرر وي، ځکه بیا دوی دته نه هڅول کېږي چې په خپل پښو ودرېږي، خپل زیبګاري مسایلو ته پام توجه وکړي. د لسیزو جګړو اغېزې د زلزلې او وچکالۍ په څېر طبیعي پیښې او د بشري خوندیتوب د شرایطو په اړه اندېښنې له هغو عواملو څخه دي چې افغانستان یې د نړۍ په کچه بد بشري ناورین سره مخ هېواد باندې بدل کړی دی. که اوس چېرته نړیوال مرسته ونه کوي نو بېوزلي بېکاري په افغانستان کې ډېره ده، نو دا ستونزې به نورې هم ډېرې شي. او ډېره مهمه مسله دا ده چې په دې وروستیو کې تقریبا په لکونو افغان کډوال د پاکستان هېواد او د ایران هېواد له خپلو هېوادونو وشړل، دا یو بله لویه ستونزه ده. او که چېرته نړیوالې مرستې ونه شي، زه فکر کوم دغه غمیزه به نوره هم پراخه شي. خو د افغانانو بشري وضعیت او پراخې وزګارتیا ته په کتو د نړیوالو بشري مرستو کمک ښایي اړمن افغانان په راتلونکي ژمي کې له ګڼو ستونزو سره مخ کړي. د دغو کومکونو دوام ډېر زیات اهمیت لري، مګر دا هم باید وویل سي چې افغانستان تر ابده پورې په کومکونو باندې باید تکیه ونه کړي. هر څومره چې زیات سړی په کومکونو باندې تکیه کوي، غوندې د اقتصادي استقلال او اقتصادي پرمختګ څخه راګرځي. د ملګرو ملتونو د ادارو ترڅنګ امریکا هغه هیواد دی چې په تیرو دوو کلونو کې ډیری بشري مرستې ترسره کړې. د سیګاریا د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا ځانګړي پلټونکي ادارې د راپور له مخې دغه هیواد له افغانانو سره د 1.2 میلیارد ډالرو تخصیص شوي بودیجې له ډلې تر دې 2.25 میلیارد ډالر مرسته ترسره کړې. په تورخم کې د رسنیدونکو افغانانو د ملاتړ په موخه د هېواد یو شمېر رسنیزو بنسټونو مسؤلینو تورخم ته سفر وکړ. دوی د دغه سفر پر مهال په تورخم دروازه کې له پاکستانه په زور رسنیدونکو هېوادوالو ته درکلي ترڅنګ له نړیوالو مرستندویو ادارو غوښتل چې د کډوالو مالي ملاتړ وکړي او پر پاکستان فشار راوړي چې افغان کډوالو سره له زور زیاتي لاس واخلي. بلخوا امنیتي چارواکي وایي د تورخم له فرضي کرښې تر پنغالي یې شاوخوا 10,000 کډوالې کورنۍ رسولي دي. د هیواد ګڼو رسنوالو رسنیزو بنسټونو رسنیدونکو کډوالو ته د هر کلیو درناوي په موخه تورخم خارګوټي ته سفر وکړ. رسنوالو تورخم دروازې در څیرنه په همدې تړاو جوړ شوي خبرې کانفرنس ته وویل چې له دغه سفر څخه یې موخه د کډوالو هر کلیو د امنیتي او دولتي بنسټونو د کار ملاتړ او درناوی دی. دوی دغه راز د نړیوالو مرستندویو بنسټونو وغوښتل چې د کډوالو لاسنیوي ترڅنګ پر پاکستان فشار راوړي ترڅو د کډوالو له زور زیاتي لاس واخلي. رسانه ها صدای مردم افغانستان هستند و هر آنچه از توان داشته باشند در خدمت مردم افغانستان قرار می داشته باشند و صدایشان همونطوره که دمی چند شب رسانه ها در کنار مسئولین در شهرک تورخم خوابیده بودند و در خدمت مردم قرار داشتند.
به می شکل تمام رسانه افغانستان در خدمت قرار خواهد داشت. او دغه راز لنړیوال ټولنې مخکنه داده چی په دغه سخت حالت کې د دوی مسؤلیت جوړیږي، بشری مسؤلیت جوړیږي ترڅو د افغانانو لاسنیوای وکړي. راغلو خبر اعلانو د سرپرست حکومت د کار سربیره د ننګرهار اوسیدونکو څخه مننه کړې چې د کډوالو شته ستونزو ته یې اوږه ورکړې او شته بحرانی مدیریت کړی دی. اول خو قلب سپاسگزاری از مردم با عزت ننګرهار میکنم که یک سینه فراغ داره برای همه اقوام مختلف. ما در هر شرایطی که در اینجا آمدیم یک مثل یک برادر با ما رویه کردن و امروز وطنداران ما که از طرف پاکستان من با جبین گشاده اونا را میپذیرن، ما باز هم از همه بخشا تشکری میکنم. امنیتی چارواکی وای د پاکستان تر ضرب الاجل پای ته رسېدو را وروسته یې زرګونه کډوالې کورنۍ د تورخم له فرضي کرښې تر پنډغالې رسولي او همدارازي تر ثبت او رجستر وروسته ګڼې کورنۍ تر ولایتونو په نظامي موټرو کې رسولي دي. د فرضي نقطې نه انتقال کې هغه پنډغالې ته دا تقریبا د لس زرو نه پورته کورنۍ موږ انتقال کړې دي پنډغالې ته. بیا د پنډغالې کې هغه خلک چې وس نه لري، توان نه لري، د لارې کرایه نه لري، ترانسپورټ وسایط نه لري، هغې نه تقریبا 2000-3000 نورې کورنۍ د لغمان، نورستان، کابل، هغه نور ولایتونو ته وسایط یې دې ته معذب کړي، په سوهاو مجاهدین یې دې ته معذب کړي چې دوی به تر خپلو ولایاتو تر خپلو کورونو باندې رسېږي. د پاکستان له ضرب الاجل تر دې دمه د تورخم له لارې څه باندې 50,000 کورنۍ راستنې شوي چې ډېری هغه یې خپلو دایمي میشت ځایونو ته ګرځېدلي دي. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، ننګرهار. ښه راغلاست. تازه دلته په افغانستان کې ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام په اړه اندېښنې شریکې کړې دي چې په افغانستان کې خلک تر پخوا ډېر زیات بشري مرستې ته اړتیا لري. دا چې به ملګري ملتونه هغه مرستندویو بنسټونو څومره لېواله پاتې شي، د حکومت کې کولی شي چې مرستې وکړي. پر همدې موضوع د لا ډېر به اصل پاره سره په سټډیو کې د حق او عدالت ګوند مشر ښاغلی موین صاحب کړی دی. سلامونه سمکنی صاحب، ستړی مشي، په خیر راغلی. بس خیر اوسې، خدای دې سمکنی صاحب، د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام راپور روان دی. خنې دلته په افغانستان کې تر کومه کچه پورې رښتیا کېدلی شي چې په افغانستان کې خلک د پخوا په پرتله ډېر زیات بشري مرستې اړ پاتې شوي دي؟ مننه. د لوی بخښونکي مهربان الله په نامه تاسو ته ستاسو درنو لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه منې کې هیلې وړاندې کوم. دا چې د ملګرو ملتو موسسې په دې وروستیو کې کومې څرګندونې کړې دي، دلته یې له دې بابته کړې دي چې وار له مخه هم په مرستو کې د دونرانو لخوا کمای راغلی و، جامه اوس چې کله په استراري ډول سره افغان پناهوړونکي بیرته راځي هیواد ته، دا پخپله یعنی هغه مدیریت چې سړی باید وکړي غیر ممکن دی، ځکه موږ بودیجه دومره تقاضا د دې نه کوي چې موږ دا ټولو ته رسیدګي وکړو. نو د ملګرو ملتو د موسسې اندېښنې له همدغې بابته دي چې اوس په عین وخت کې دوه وارې دا ناورین راغلو. علاوه د دې نه د مهاجرینو نه پخوا هلته په د الهي آفتونو په لړ کې په هرات کې یوه زلزله وشوه چې زیات شمېر خلک هلته شهیدان او زخمیان شوي دي، او د هغو د کور جوړونې او د نورو مسایلو وسایطو د برابرولو دپاره هلته هم حکومت او مرستندویه موسسې عمل ته مصروفې دي. نو دغو ټولو ته که موږ فکر وکړو حالت بحراني دی، خو دا په دې معنی نه دی چې حل به نه شي، ځکه چې حکومت هغه کومه طرحه چې د راستنېدونکو چارو وزیر صاحب مهرباني کړې وه، موږ یو څو کسان مشران خپل حضور ته منلي وو. په یوه غونډه کې مو دوی سره یعنې د دوی د هیئت رهبري سره مو غونډه ولرله، په هغه کې ډېره طولاني وه، د 5 بجو مازدیګر نه تر 9 بجو پورې د شپې وه. هغه کې ټولې هغه طرحې چې جوړې شوې وې په هغه د امیر المؤمنین چې کومې منظورې کړې وې، او علاوه د دې نه یې زیاتې بودیجې امکانات ورته ورکړي وو په اختیاري ډول سره. نو که چیرې په هماغه لیول باندې کار وشي، زه فکر کوم چې د ستونزې به موږ کبو کړی شو. بله، اوس دغه کډوالو مسله څومره دا د ملګرو ملتونو اساسي اندېښنې وړ بحث شوی دی چې دوی دلته په افغانستان کې راکړی شوي دي او پاکستان له لورې شړل شوي دي. اصلي عمل همدغه د اندېښنې وړ شوی دی چې ممکن په کور دننه خو حکومت مرستو ته که موږ تاثر کړو، دوی امکانات ته موږ ګورو څومره امکانات په کور دننه موږ درلودلی شو چې ممکن د دغه اندېښنو یوه برخه دې ضاب شي که نه، د دوی اندېښنې پر ځای دی او توانایي نشته کوردنه چې دوی ته د رسېدنه وشي.
نو ترسو پوری چې هغه کوم مرجع چې بیا په ماغه مجلس کې موږ په بحث وکړو خبر نه یی چې دلته وای ډیره مرجعو مراجعه کړي و چې دوی کومه کوي په دې ارسه کې چون دلته حکومت په رسمیت پیژندل شوی نه دی او یو بله ډیره لوی ستونزه دا ده چې د بانک ترانسفر دی چې هغه غیر ممکن و ځکه بانکونه ته اجازه امریکا نه ورکوي نو هغه به موږ مجبور یو چې لاس په لاس دا پیسې افغانستان ته د هماغو ځایونه راولیږدولی شي. موږ پیسې لرو په بهر کې. یو دا دی چې هغه پیسې چې کنګل شوي دي د یو د کنګل شوو پیسو هغه کومه ګټه وټه چې کړې ده په سویس کې ډېر امکاني دا شته چې هغه پیسې راوړلی شي او تقریبا 400 میلیونه په شاوخوا کې دي او همداسې ډېری هیوادونو د زکات د پیسو نه هم بس پنه جدا کړې ده. خو د یو ترانسفر ما وویل چې مشکل دی، خیر مشکل نه، ممکن دی چې هغوی راشي افغانستان ته. او همداسې موږ وکولی شول چې امارت اسلامي په دې تیر کې تقریبا د 6.5 میلیارډو په اندازې باندې قراردادونه کړي دي، کېدای شي یو نه یو څه اډوانس پیسې موږ ترلاسه کړو. همداسې پرون په خبرونو کې راغلل چې په غوریانو کې د هرات کې هم د 5.5 میلیارډو په ډالرو په اندازه باندې موږ یوه بله هغه کانو پرانستلو چې د کله کان پرانستل کیږي بیا په هغه کې اډوانس پیسې که وغواړي درکوي. نو سوا د دې نه د کور دننه هغه افغانان چې هغوی غوښتلې چې د خپلو خلکو سره مرسته وکړي په خصوصي ډول دوی لاړ دي هلته خپل کارونه کوي. همداسې د افغانستان نه د بهر چې کوم افغانان دي هغوی هم ډېرې مرستې وکړې په فزیکي ډول ته پیسې راوړي افغانستان ته، د مرستندویو موسساتو ته ورکوي، هغه ټولنې چې جوړې شوي دي ویلفر په نومه هغوی دپاره ډېر کومکونه وشول. خو داسې معلومیږي اوس چې موږ نظارت پې لرو ځکه هر کار کې چې په اوایلو کې د پیل وکړو بیا یو څه ستونزې وي، خو وروسته وروسته چارواکي هغه مسؤلین دې ته متوجه کیږي چې په کوم ځای کې نقص دی او څه باید وشي، په دې باندې مغز کار کوي. نو اوس هم داسې فکر دی چې دا ټولې مرستې د اسلامي امارت تر کنټرول لاندې راولي چې تر څو پورې حکومت په مسؤلانه ډول دغه کارونه وکړي. اوس خو پخوا په شان سره پساد په هغه اوج کې نه دی. څمکنی صاحب، د مرستو دغه تنظیم والي ته څومره ضرورت پیدا کیږي چې که ممکن سوداګر کې یا نور عام خلک هغوی چې تر یو بریده پورې اقتصادي وضعیت ښه ده دوی مرستې کوي یا له بیرونه مرستې کیږي، د دغو ټول مرستو د ټولولو لپاره که کمیسیون جوړ شوی هم دی چې دوی بلته البته په دغه برخه کې نور څومره کار ته اړتیا کیدلی شي، دا کوم مرستې چې کیږي دا باید په ښه شکل باندې منظم شي، مستحقین ته دې باید ورسیږي، په ټول دغه کډوالو چې له پاکستان څخه راغلي دي په مساوي نه شکه دې وشل شي تر څو تر یو بریده پورې دوی چې لا په دغه پنډغالو کې پراته دي دوی لپاره د رسېدنه وشي. او د په هر ځای کې ما وایي چې مدیریت تر ټولو مهم ده ځکه چې اړمنو ته ورسیږي. دا په هغه زلزله کې چې په تیرو وختونو کې په پکتیکا کې شوې وه په هغه کې هغه هر چا به چې مرسته کوله یخ شي نه خلکو ډېر اوس څه زده کړل، بلخصوصا اسلامي امارت ډېر زده کړي دي. اوس فرضاً په هغه وخت کې به هر سړی چې راتلو پیسې به یې راوړي، دلته بیا غوړي خسته اوړه خسته وړل به، در حال کې چې هغو ته به اړتیا نه وه هغلته، هغلته به نورو وسایطو وسایلو ته به اړتیا وه. نو بیا فرض که د کورونو جوړولو مسله وه چې هغه کې د کورونه څه خلته دوی په بیړني ډول سره کورونه خلکو ته جوړ کړي او دغونه ټولو خلکو زده کړل. اوس د مهاجرینو مسله چې ده دا وړه مسله نه ده، دغه کې به دا په درو حصو باید تقسیم شي چې یو اوسنی په بیړنی حالات دی چې دوی سره په اوایلو کې څه مرسته وشي ځکه دوی خو په داسې شان سره د سرحد نه ډیپورټ کوي چې هغلته د دوی سره هیڅ نه وي په جوبه کې، یوه افغانۍ هم نه وي ورسره. دوی ته په افتدا کې باید څه وشي په پنډغالو کې، د پنډغالې نه بیا که څوک غواړي چې خپل کور یا د ورور سره یا تره سره بل چا سره اوسیږي نو هغوی دپاره مستقیما د خپل کور د کور طرف ته یې سو کول، هلته یې رسول. بل هغه دي چې په راتلونکي کې یعنی په پسرلي کې د دوی دپاره په مشت یعنی په کومو ځایو کې څه رقم ته کورونه جوړ شي دوی دپاره، چې هغلته دوی همدغه هم په دې کمیسیون کې په دې بحث وشو چې دا به دغې ته موږ نه پرېږدو، یوه برخه د دغه کمیسیون باید په دې کار وکړي په دژمي کې چې دوی دپاره د اراضي
شوبای چې کومه د افغانستان کې هغه داسې ځمکه وته په نخه کې چې هغه هغه کې دوا لانجه نه وي. علاوه د دې نه د دوی د کورونو د جوړولو دپاره د داسې میکانیزم په پام کې ونیولی شي چې که چا ځمکه غوښته کور یې خپله جوړوه پیسې به ورکوي، نو هغه دپاره د پنځو بسمونه نیولې تر لسو بسمو تر پنځلسو بسمو پورې دی ځمکې ورکړلی شي چې دوی هلته هوسا ژوند ولري. همدغسې د دوی د دغو د اسکان د هغه تر څنګ د دوی دپاره د کار زمینه هغسې چې هغه پانګوال چیرې ځي، ځکه ډیری خلک کیدای شي دوی سره هغه په پاکستان کې ورسره په یغو کارخانو فابریکو کې کار کړی وي، نو هغه غوته د حکومت محصول معاف کړی دی تر ډیره وخته پورې چې دوی هلته ځای په ځای شي او نوره سهولتونه یې په نظر کې ورته نیولي. دا یو ډیر کمپلیکسي کار دی، د دغه کار دپاره یو ډیر قوي مدیریت ته اړتیا شته، خو د بل هر وخت نه د مدیریت خو یې ډیر اسان دی. یو کس کولی شي چې د هغه د مغزو هغه ابتکار چې وکړي دا ټوله برنامه جوړولی شي. څومره پیچلې ده دغه روان مسله د امارات لپاره، ځکه چې یو طرف ته تاسو د هرات د خلکو زلزله ځپلو ته اشاره درلوده چې هغه سرپناه لري، ډېر شمېر کورونه هلته ویجاړلي دي، بل طرف ته په ډېر شمېر کډوال دي چې له پاکستان څخه راایستل کېږي. همزمانه د دغو دواړو خلکو په برخه کې رسېدنه د حکومت له توانه څومره پورته کېدلی شي؟ دغه هره کورنۍ چې راځي ممکن ډېر لږې چې دلته کورنۍ ولري یا خپل کورونه ولري، همه ډېر شمېر دي چې هغوی هلته کورونه هم نه لري، سرپناه نه لري، په کمپونو کې پراته دي، هلته ژمی را روان دی، امکانات ورته شته چې هغې په کمپونو کې پاتې شي که نه، دلته د ټولو سرپناه جوړولو په برخه کې له حکومت څخه تقاضا کوي. ما اوس دلته کاش یو د پاکستان نه راتللی، دلته د ایران نه هم راځي، د ترکیې نه هم راځي، په هم زمان درې واړه هیوادونه افغانان ډیپورټ کوي رالیږي افغانستان ته، خو حکومت ورته تابعه لري. خو بیا هم که چیرې نړیوال مرستې په دې باره کې ونه شي، زه فکر کوم چې د حکومت د حوصلې نه به دا خبره پورته لاړه شي، ځکه دلته خو موږ دغه د نړۍ سره په وصل نه یو، موږ په تقریبا په انزوا کې په سیاسي او په اقتصادي انزوا کې یو. او خو زه د یوه شي باندې ډېر ډاډه یم چې په تیرو وختونو کې به چې په میلیونو په میلیاردو ډالر به راغلل ورکېدل به، خو په اسلامي امارت کې دا باور اوس شته په د خلکو په اسلامي امارت باندې چې دوی که فساد یې ډېر په کامه ټیټه په کچه به یې په لوړه کچه به نه وي، ځکه اوس موږ ولیدل چې اته د یوه ولایت ولی راځي خپله د خیمې میګوی ټکوي، دا په خپله دغته یوه روحیه ویلی کېږي چې یو ولی راوځي، یو وزیر راوځي، یو مشر د حکومت راوځي، نو دلته د حکومت ژمنتیا ډېره برېښي، نو په دې باندې د ولسم باوري دی. خو په تدریجي ډول سره به موږ کارونه مخته بیایو. د تیر کال نه سخت کال حاصلات هم ښه وو په افغانستان کې، یعنی که موږ پرتله کړو بد نه یو، موږ په هغه وضعیت کې نه یو. خو بیا هم نړیوال به اوس چې دوی اندېښنه چې ښودلې ده، ما په یوه راپورټ کې دوی وویل چې اپیل یې کړی و ټولې نړۍ ته چې دوی مرسته وکړي، او زه فکر کوم په دې کې به د ټولو نه زیاته مرسته د امریکا وي، ځکه امریکا نه غواړي چې افغانان د په داسې ستونزو کې ککړ شي چې بیا د دوی د هغه نه خبره د بره شي. یعنی دوی امریکا یو په یوه شکل نه په یو شکل مسؤلیت لري، ځکه دوی افغانستان په داسې حالت کې پرېښودو چې هغه ډېر کمزوری حالت و، نو امریکا د هغې تېرې اشتباهاتو د رفع کولو دپاره هم کوښښ کوي چې په دغسې وخت کې دوی ځان ښودنه وکړي، وبلیدلی شي چې څه کېږي په داسې حالاتو کې چې اوس په نړۍ کې دوه ډېر ظالمانه جنګونه روان دي چې یو د اوکراین دی بل د غزې دی. بلکل څمکنی صاحب، له پاکستان څخه د دغه کړنو په تړاو باندې ډېر شمېر خلکو شکایت وکړ چې ولې باید پاکستان افغان کډوال سره دا ډول چلند کړی وای. امریکا هېڅ ډول غبرګون نه دی ښودلی، که ښودلی وي فقط هغه کسان ته یې ښودلی دي چې هغوی هلته کیسونه لري، او دوی وایي چې امریکا ته ممکن دوی راځي دغه کسان سره، دوی باید پاکستان ګزاره وکړي تر څو دوی د امریکا ته انتقالېږي. په لویه کچه امریکا څومره مسؤلیت درلودلی شي دا چې پر پاکستان باندې باید فشار راوړي چې د افغان کډوالو په زور ایستلو څخه د لاس واخلي؟ دا خو لا تر اوسه پورې څرګنده نه ده چې د دغې معما تر شا څه ډول فکر موجود دی، خو داسې نه ده چې د پاکستان د پاورن دا تصمیم په خپله نیولی وي، ځکه پاکستان دغه اوسنی حکومت چې دغه
موقته دوره ده د دغه سیمو موارد او صلاحیت هم نه لري. دا یوازې د سی حکومتونو چې په دوی کې ټاکلې کیږي د دوی د اساسي قانون پر برابر نه دي ټاکنو مسایل مختبیای نور صلاحیت نه لري. نو خبره دا ده چې وزدا چې دا سی پریکړه نیولې کیږي په دې تر شا خامخا د یو برنامه ده پاکستانیان هم غواړي چې د ځان دپاره هم سیاسي او هم اقتصادي لاسته راوړنې ولري. خو امریکا په کل کې غواړي چې په دې سیمه کې یو داسې باثباته افغانستان ولري چې انګلستان او امریکا البته دواړه غواړي چې دوی بیا هماغسې حالت ته لاړ نه شي لکه په تیر کې چې دوی لاړ وو، ځکه دوی دلته شل کاله تیر کړي دي. دوی په دغه شلو کلونو کې دوی که په هر ډول سره وي ډېره ښوونه او روزنه یې کړې ده په دې ولس کې او ډېر مصارف هم کړي دي. دا اوس ګوره د یو د پوځي سامان آلات چې پر یخې ده د میلیاردونو ډالرو موضوع ده، دا عادي موضوع نه ده. نو دوی خامخا د کله چې د اوکراین او د غزې د عملیاتو نه وروسته راګرځي دوی به په افغانستان کې خامخا اقدامات کوي. دوی دغه سیمه نشي کولی چې دوی روسیې او چین او ایران ته یې پرېږدي. دوی به خامخا په دغه افغانستان کې په شکلو د اشکالو سره به دوی انوالوي، ځکه دا حالات داسې ښایي چې دوی د بعض مسایلو باندې په جدیت سره څرګندونې نه کوي. او علاوه د دې نه انګلستان او امریکا په دوامداره ډول سره دا وایي چې هر هغه ډلې ټپلې چې په افغانستان کې د زورو زیاتي په توسل باندې د حکومت د چپه کولو اراده ولري موږ یې ملاتړ نه کوو. دا په خپله په خپل ذات کې یو نوه ملاتړ دی د اسلامي امارت نه، او اسلامي امارت چې بیا دوی هغه کومکونو په بڼه باندې دوی پیسې دلته راځي دا خپله تاثیر گزاره ده، ځکه چې دلته چین مرسته نه کوي، روسان مرسته نه کوي، نو یوازې غربیان مرسته کوي. زه فکر کوم چې هماغه په وخت کې چې دوی دلته په افغانستان کې وو تر 2023 کاله پورې هم د پاوز د تمویل او تجهیز همداسې د حکومت د تمویل تجهیز دپاره چې دوی کومې هغه برنامې په پام کې لرلې وي هغه یې نه دي لغوه کړې. زه فکر کوم چې په عادي ډول سره به هغه جریان لري. بل اتهم کنه زه وړاندې تاسو په نړیوالو کچو د مرستو د کولو خبره وکړه چې باید مرستې وشي تر څو ته په کور دننه هم کډوالو ته د رسېدنې وشي، هم هغه کسان چې په آفتونو کې ځپل شوي دي هغوی ته د رسېدنې وشي. څومره نړیوال وسلې واله پاتې شوي دي که موږ تاسو نړۍ کې حالاتو ته په کتو د هغوی څخه د مرستو تقاضا وکړو، هغوی په هغه حد کې پاتې شوي دي چې افغانان سره د مرستې وکړي، که نه هلته نور هېوادونه هم شته په اولویت کې چې هغوی سره باید مرسته وشي. اوس ولدلې شول خپله امریکا کال ته په امریکا کې باید ټاکنې وشي. اوس نه دوی د کاندیدانو په منځ کې مناظرې پیل شوې دي، هلته کړکېچ هم دی په امریکا کې سیاسي کړکېچ یوې خواته چې ټرمپ او جو بایډن یعنی جمهوري غوښتونکي او ډیموکراتان سره یو بل ته اړم شوي دي. د دې په څنګ کې امریکې دپاره او د متحدینو دپاره یې اوکراین جګړه هم ډېره ستونزمنه ده چې هغه هلته لکه څنګه چې په افغانستان کې دوی د حد نه زیات مرستې کولې هغلته هم دغسې دي، لکه څنګه چې په افغانستان کې فساد دی همداسې په اوکراین کې فساد دی. اوس د امریکې او د هغوی متحدینو دپاره چې د اسرائیلو د فلسطینیانو مسله رامنځته شوې ده، دغه کې هم د دوی ډېر لوړ مصارفات دي. پرون هم د دوی په کانګرس کې په دې باندې بحث کې دوپسانه کې چې اوکراین ته باید مرستې باید کامې شي، یعنی که بیخي به د نه کولو ممکن خو به نه وي خو کامې به شي. دا چې کامې کېږي دا کې روسان برلاسي کېږي مخته ځي، نو څومره چې روسان مخته ځي دلته د غرب دریزم کمزوری کېږي. په دې وختونو کې چې د اقتصاد او سیاست خو داسې تړلي دي، نو که چیرې دوی په اقتصادي په سیاسي لحاظ په خپلو منځو کې ستونزې پیدا کوي نو اقتصادي لحاظ یې پیدا کوي. خو بیا هم په هغه کومکونه چې پخوا به امریکا افغانستان ته کول د هغې نه وروسته داسې فکر کېږي چې دوی به تقریبا د افغانستان دپاره به یوه بودیجه په پام کې لرلې وي چې هغه بودیجه به دوی تمویلوي، ځکه دوی په ملي بودیجه کې هغه شی مطرح کېږي د هغو هېوادونو سره چې هغو دپاره باید مرستې وشي. او بل امریکا یو بل جیب هم لري چې هغه ته موږ عربي جیب وایو که نه، د عربانو نه دوی کولی شي چې په داسې اساسو شیبو کې د افغانستان او د بلخصوصا د اسلامي هېوادونو دپاره په عربانو باندې حکم وکړي چې تاسې دلته مرستې وکړي.
نو فکر کیږي چې افغانستان به تر هغه حده پورې تر بحران تر کچې نه رسېږي چې سل په سلو کې بحران شي. خو اوس هم سیګنالونه داسې دي چې تقریبا په سلو کې اویا موږ په بحران کې یو. خو کوشش دا دی چې اوس افغانان هم ډېر متحد دي، د بل هر وخت نه د افغانانو سیاسي شعور ډېر پرمختګ کړی دی. هر څوک دا احساس لري چې زه په داسې حالاتو کې زه باید څه وکړم، څوک تبلیغات کوي، څوک پانګې را جلبوي، څوک مستقیمن کار کوي هلته، څوک یې په کورونو کې ځای په ځای کوي، څوک ځمکې ورکوي چې هغه دلته راشئ مفت یو څو کالو دپاره چې تاسو بیا هلته خپلو ځایو ته ځوئ. هغه هلته تجارانو یا ماړو خلکو چې پرتمنونه یې لرلی هغوی کرایي ورته راټیټې کړي دي. یعنی دا هغه سهولتونه دي چې خلکو د دغو خپلو هموطنانو سره یې کوي. او بل په دې کې افغانانو ډېر عکس العمل په دې نه ښیي چې پاکستان ولې راوشل، ځکه دا د افغانانو غوښتنه هم وه چې باید نور خپل هیواد ته د خلک راشي، ځکه په هیواد کې نور امن امان دی. پردي هیواد کې د دوی پاتې کېدل نوره ګناه وه، دوی دې راشي په خپل هیواد کې د ځنونه ځای په ځای کې چې دغې بیرته د دغې ټولنې نورمال غړي شي، دا د دوی حق دی. موږ به ورسره په دې کې مرسته کوو. مننه، ډېره زیاته مننه ژوندوی سي څمکنه صف داشي به سره خدای مزا د حق او عدالت ګوند مشر ښاغلی موین څمکنه چې موږ سره بحث کړو سم دمه اخلو. ستړي مشي ښه راغلاست خبرونه دوام ته. برېښنا ریاست د چک برېښنا بند د بیا فعالېدو کېدو چارې به پیل کړي. دغه ریاست تېره ورځ د میدان وردګ د چک برېښنا بند چې لسیزې وړاندې له کاره لوېدلي وو د یوه خصوصي شرکت په مرسته بیا کارونه پیل کړل. مسؤلین وایي د دغه بند په جوړېدو په 4000 کورنیو ته 3.9 میګاواټه برېښنا تولید او ستونزې به یې حل شي. برېښنا ریاست دغه ورځ له ارغندي سب سټېشن تر غزني پورې د 260 کیلوواټه برېښنا د انتقال د لین غځولو خبر هم اوبو او انرژي وزارت او برېښنا شرکت مسؤلینو په ګډو هڅو د چک برېښنا بند چې لسیزې په وران او خراب حالات کې تېرې شوې وې د بیا فعاله کېدو چارې پیل کړې. مسؤلین وایي په بیا ځل فعالیت به د تولید ظرفیت له 3 میګاواټه نږدې 4 میګاواټه ته ورسیږي چې 4000 کسان به له برېښنا برخمن شي. نن لله الحمد د شکر ځای ده هغه د برېښنا شرکت وتوانېد خپل انجینر صاحبانو په توسط باندې او خپل د افغانستان د اسلامي امارات له داخلي بودیجې نن دغه پروژه افتتاح شي. د دغه پروژې په افتتاح سره لله الحمد د دغه منطقې مجاهد پروره منطقه ده تکلیفونه ډېر زیات کاللی دي. نو یوغو تقریبا 4000 کورنیو ته به برق ورسي. په دوهم پړاو کې دغه فابریکه دا جوړه شوې په 1300 او 1900 هجري کال کې چې جرمنیانو جوړه کړې وه. د هغې نه یو دغه پروژه ده، دغه د وردګو محترم سپینګیر د دې ولسوالۍ سپینګیر دي شاهدان دي چې دوی څو ځلې دلته راغلي برېښنا شرکت ته. بیا د هغې په څنګ کې حمزه صاحب محترم او همدارنګه وزیر صاحب محترم دې دپاره خاصه توجه کوله چې دغه پروژې دپاره دا بیت به خبره دی. پروژې ټول لګښت څه باندې 1500 میلیون افغانۍ کېږي چې اوس مهال ورته 150 میلیون افغانۍ ځانګړي شوي او پاتې نورې به یې راتلونکي کال ورکړل شي. دې دپاره د لومړي قدم کې 150 میلیونه د دې کال دپاره بودیجه منظور شوې ده او پاتې 350 میلیونه به انشاءالله راتلونکي کال کې موږ ته مالی وزارت راکوي او دا پروژه به انشاءالله ټوله په اتلسو میاشتو کې به تکمیلیږي. تر دې ورخوا برېښنا ریاست بیا د کابل ارغندي سب سټېشن څخه تر غزني پورې د 260 کیلو واټه برېښنا د لین د غځولو پروژه هم ګټې اخیستنې ته وسپارله. په همدې مناسبت جوړې شوو مراسمو کې مسؤلینو وویل چې دا پروژه د 45 میلیون افغانیو په لګښت د افغاني انجینرانو او خپلو کاریګرو پر مټ بشپړه شوې ده او د کابل کندهار په لاره شپږ نور سب سټېشنونه دي. ښه همدا ډول لینونه وغځول شي کولی شي 600 میګاواټه برېښنا تر قنداره انتقال کړي. چې ډبل سرکټ دی چې په هر سرکټ کې موږ کولای شو 300 میګاواټه چې جمله 600 میګاواټه کې تر کندهار پورې دا انتقال کړو. یعنی په مجموع کې دغه سب سټېشنونه چې په مسیر د لین کې دي یا په مسیر د لارې کې دي دا 5 سب سټېشنه په مجموع کې 600 میګاواټه انرژي په دغه لینو کې انتقالیږي تر کندهار پورې.
د برېښنا ریاست او اوبو انرژۍ وزارت مسؤلینو په دې ناستو کې د ډېرو هغو پروژو یادونه هم وکړه چې اوسمهال کارونه په چټکۍ روان دي. وایي د نورالجهاد سبسټیشن، ماډوګي، پنشیر او ګډ نورو سبسټیشنونو کارونه پیل دي او زربایي ګټې اخیستنې ته وسپاري. سمنګان ولایت کې سږ کال د انارو حاصلات څو برابره کم شوي دي. د دغه ولایت یو شمېر بڼوال وایي چې د تېر ژمي سړې څپې د انارو باغونه اتیا سلنه زیانمن کړي چې سږ کال یې حاصلات کم. ورته مهال بیا د سمنګان ولایتي چارواکي وایي چې بڼوال او بزګرانو سره د مرستې او همکارۍ لپاره پلانونه لري. د سمنګان ولایت خلم ولسوالۍ انارو هغه باغونه چې هر کال به ترې په سلګونه ټنه تازه انار ترلاسه کېدل، خو سږ کال یې حاصلات درې برابره کم شوي. پنوالان وای د تیر ژمی سړې چپی غن باغونه زیانمن کړی دي. ورسره اناری ما خو انار بود، حاصلات بود، ما بادام شم خو بود. امسال به اناری ما را یخ زد، بادام ما را از 5 تا 1% بادام شد. این اناری ما در 4 سال پس هنوز اناری سابق نمیشه. این دما که برک ضرورت است که بعد ما یک کمک و یک معاملات برای کشا برای که برای کار کنیم که بیاد دعوت بیا. دغه سمنګانی بڼوالان له حکومتي او مرستندوی ادارو دغه برخه کې د مرستو غوښتنه کوي. مثال متاسفانه انارو چدو انسان چدار خنوب زد، بعضی مواجهات دیگر بعضی مثل انجیر چدار خنوب زد که زیادتر مردم عایداتش از همین طریق بوده و مردم بشوره فقیر. سردی اوا این میوه خوبی خلمه از بین برده، یک مساعدتی صورت گیره که مسئولیت شهر ریاست مدیریت ولسوالی خلم داره و بعدا ریاست ولایت داره که به مقامات محترم وزارت زراعت پیشکش کنه که با مردم باغدار خلم یک کمک و همدردی صورت بگیره. په همدې حال د سمنګان ولایت کرنې ریاست مسئولان سږ کال د انارو بڼوالانو ته اوښتي زیانونه منی، وایي راتلونکی کال بڼوالو او بزګرانو لاسنیوي په موخه پلانونه لري او اړین مرستې به ورسره وکړي. پلانای را داریم، طرز العملای را داریم، استراتیجی ریاست زراعت وزارت زراعت هست، اما بودجهش پیش بینی کرده نمیتونیم که ما بودجه را پیدا کرده، میتونیم که مستقیم به این مردم ها ما برای کسایی که انارشان آنها خنک زده و از بین رفته ما جبران خساره کرده میتونیم یا نمیتونیم، اما در قسمت بعضی دیگه مسائل گندم و گپا تا نیستیم از طریق مؤسسات همکار، اما از طریق درخت های تاول ما پیش بینی نمیتونیم که آیا ما همی بودجه را داریم یا میتونیم، ولی تلاش خود راهنمای کارهای فیزیکی خود انجام دادیم. د هیواد شمال کې د سمنګان ولایت خلم ولسوالۍ کې په سلګونه هکټار ځمکه د انارو ونې کرل شوي او یاد انار د ښه نوم او شهرت په لرلو سره په هر هیوادونو ته هم صادرېدل، خو بزګران وایي سږ کال یې حاصلات د پام وړ کم شوي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، سمنګان. خوست کې د یو شمېر قومونو ترمنځ دښمنۍ په دوستۍ بدلې شوې. د سلمي مراد تر واک ته رسېدو سره د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې ګڼې دښمنۍ چې لسګونه کسان پکې مړه او ژوبل شوي وو په جرګو خبرو حل شوې دي. د خوست ځایي مسؤلینو په څه باندې دوه کالو کې یو څلوېښت د دښمنۍ قضیې حل کړې دي. دا قومي مخور په خوست کې د کوچیانو او ځایي قومونو ترمنځ د ځمکو پر سر د نږدې اتو لسیزو اوږدې شخړې د حل په موخه راټول شوي. یاد قومي مشران وایي لا هم په دغه ولایت کې دې ته ورته لوی او کوچنی په لسګونه قضیې شته چې باید ژر تر ژره حل شي. دا مسله د افغانستان په کچه خصوصي د خوست کې ډیره مهمه ده، ځکه دغه مسلې د الفچارو د چرګاو د مشکل په منازې پر اساس د دغه مشتاق قومونو چې د نمونه مې توخصه کتریزي د کتربول لاندر قدم خرڅینو وخت په اخر نمونه رغولې د جنگونه شوې دي. هغه به د مرچو یرغل او په یو بل نه بتاروز او د لارو بندول بو مختلف مشکلات بر مستقبل ملي جنې ستونزې بو کیوي. اوس الحمدلله په دې وخت کې دغه مشکل خو حل شوې دي، خو دغه دی پوره چې حلی پاسه ته مونږ کوم په دې کې اختیار ورکړه ده. ان شاء الله امید دا ده چې د ستونزې به ډېر دي مونږ زر حل شي. د مسؤلانو په خبره یاد قومي مشکلات چې د ګڼو ټولنیزو ستونزو ور اخوې د سلګونه خلکو ژوند هم اخیستای، لا هم په دغه ولایت کې یو جدي ستونزه ده. د دوی په وینا چې د سرپرست حکومت له وخت رسیدو وروسته یې شاوخوا څلوېښت دا ډول مسایل د خبرو اترو له لارې حل کړي.
نو امارات په دې کې مداخله وکړه د جانبین نه خلیفہ صاحب مبارک واکو خوستو هغه د کورایو کمیسون تشکیل کړو نو هغه کمیسون لګیا دی د مابین کې د موضوع خل او فصل طرف ته ان شاء الله نږدې شوی دو بن نو خشړ هډېر شوی یو څلوي شړې وړلې غټه خطه ایمړیو د خزو دا ټول دا شړ میو څلوي شړې سره خلکړي دي د چارواکو په وینا چې په دغه ولایت کې د قومونو ترمنځ د ځمکو د ملکیت پر سر لنجې او وسلوالې شخړې نه یوازې د قومونو ترمنځ نفاق زیاتوي بلکې د دولتي حاکمیت پر وړاندې هم جدي ننګونه ده. د کډوالو چارو سرپرست وزیر د هرات اسلام کله بندر له صفري نقطې لیدنه کړې ده. د دې کډوالو چارو وزارت له لوري په خبرشي خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دغه وزارت سرپرست خلیل الرحمن قنی راته د کاري سفر پر مهال د اسلام کله بندر او د کډوالو له سره د امریت څخه په داسې حال کې لیدنه کړې چې تر سندون کالي کمیسیون رئیس پکې ګډون نور چارواکو هم ملتیا کړې وه. خبر پاڼه وایي چې قنی د دغه پولي اړوند له مسؤلینو سره په یو شمېر مسایلو خبرې کړې دي او د رسندونکو کډوالو په اړه یې معلومات ترلاسه کړي دي. قنی د کارونو پر چټکتیا ټینګار کړی او د کډوالو د تثبیت، استقبال او خدماتو په اړه یې لازمي سپارښتنې کړې دي. په جنوا کې د ملګرو ملتونو او یا استازو د غزې کړکېچ ته د نړیوال غبرګون غوښتنه کړې. د بېلابېلو هېوادونو استازو پرون په یوه ګډه اعلامیه کې په غزه کې د ملکي فلسطینیانو د وژنې لړۍ د درولو غوښتنه تر څنګ د یوې مناسبې حل لارې د موندلو غوښتنه کړې. په دې اعلامیه کې د فلسطیني ماشومانو پر وژنه ژوره اندېښنه ښودل شوې او په پرتلیز ډول یې په تېرو درې اونیو کې په غزه کې د وژل شویو ماشومانو شمېر له 2019 کال راهیسې په ټوله نړۍ کې له وژل شویو ماشومانو سره پرتله کړی. د ملګرو ملتونو اړوند د ماشومانو د ملاتړ بچي صندوق یونیسف په غزه کې د ماشومانو ژوند له سر ګواښ سره مخ بللی. د ادارې ویلي په غزه کې د 1 میلیون ماشومانو ژوند د تار له څوکې ځوړند دی. دا په داسې حال کې ده چې د کره شمېرو له مخې د اسرایلي ځواکونو په بریدونو کې تر دې دمه څه باندې 6000 ماشومان مزل شوي. اسرایلي ځواکونو په غزه کې د شفا روغتون مخې ته هوایي برید کړی. د الجزیرې د راپور له مخې دغه برید تېره شپه د دې روغتون دروازې مخې ته داسې مهال شوی چې د روانې جګړې د سلګونو ټپیانو درملنه پکې کېده. ویل کېږي اسرایلي ځواکونو له برید وروسته امبولانسونو او روغتیایي ټیمونو ته سیمې ته د ټپیانو او وژل شویو کسانو د لیږ لپاره اجازه نه ده ورکړې. د فلسطین د سرې مشرې مشر د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته ویلي اسرایلي ځواکونه په قصدي ډول روغتونونه ځکه په نښه کوي چې په وینا یې د دې سیمې خلک کډوالۍ ته اړ تر څو په دې سیمه خپله ولکه ټینګه کړي. د غزې روانو جګړو ته د غبرګونونو په دوام کې تازه د فرانسې ولسمشر ایمانوئل مکرون بی بی سي سره په خبرو کې له اسرایلو د اوربند او د جګړې د درېدا غوښتنه کړې. له دې وړاندې تېره ورځ د بلجیم د لومړي وزیر مرستیالې پترا دی سوتر هم د ورته غوښتنه تر څنګ پر اسرایلو د بندیزونو د وضع کولو او د بشري حقونو د نقص په تړاو د څېړنې غوښتنه مطرح کړې وه. دا په داسې حال کې ده چې د اکتوبر له 1 رئیسې د اسرایلي ځواکونو په هوایي ځمکنیو بریدونو کې تر دې دمه څه باندې 1000 ملکي فلسطینیان وژل شوي. عربي ټولنې د سوریې ولسمشر ته د غزې د قضیې په تړاو د دې ټولنې په راتلونکي ناسته کې د ګډون بلنه ورکړې. د سوریې د دولتي خبري اژانس راپور له مخې بشر الاسد به په دې غونډه کې چې ټکر شوې په راتلونکي څو ورځو کې په سعودي کې ترسره شي ګډون وکړي. په دې غونډه کې د اسد ګډون د سوریې او عربي هیوادونو ترمنځ د اړیکو د عادي کېدو نښه ګڼل کېږي. دا له 2018 زیږدیز کال راوروسته په عربي ټولنه کې د سوریې د ولسمشر لومړی ګډون دی. عربي ټولنې په 2018 زیږدیز کال کې وروسته له هغې د سوریې غړیتوب وځنډاوه چې د اسد حکومت مخالف معترضان سخت وځپل او د ده د اقدام په سوریه کې د کورنۍ جګړې د پراختیا لامل شوه چې په پایله کې سلګونه زره سوریایي وګړي ووژل شول. همدې سره مو خبرې ټولګه پای ته رسېږي. له ما ته مننه. ښه غرمه.